سلام ستوري مشي وقت نوم خير لا شمشات زقادة لا سبجود وساطة خبري تولغي تخرغلز نان پان شمبا ده ميزان بوشتا موضوع اكتوبر ده مياشت ده نونس ماني رلا پا بالكم پا مكره ده مهم خبر نسر تقوم زلزله زپلی بیړنۍ مرستو ته اړتیا لري. د خوړو نړیوال پروګرام د هرات زلزله زپلو لپاره د 19 میلیونه ډالرو بیړنۍ مرستې غوښتنه کړې. له پاکستانه د افغان کډوالو د جبري ایستلو په تړاو خبرې شوې. د افغانستان لپاره د ناروې شارل زافیر د بهرنیو چارو وزارت له سیاسي مرستیال سره کتلي دي. جاپان د افغانستان له ښوونیز نظام سره همکارۍ ته دوام ورکوي. د پوهنې سرپرست وزیر په افغانستان کې د جاپان د پخواني سفیر تاکاشي اوکادا سره کتلي دي. او اسرائیلو د مصر له لارې غزې ته د اوبو، خوړو او درملو له لیږد سره هوکړه کړې ده. خراغلاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافی یم. د خوړو نړیوال پروګرام د هرات زلزله ځپلو لپاره د 19 میلیونه ډالرو بیړنۍ مرستې غوښتنه کړې ده. ډبلیو اف پی پر خپله ټویټر پاڼه کې د وروستیو زلزله ځپلو 100,000 کسانو سره د خوړو د بیړنۍ مرستې لپاره د نږدې 19 میلیونه ډالرو بیړنۍ مرستې غوښتنه کړې ده. ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام په یوه خپره شوې خبر پاڼه کې د افغانستان لپاره د دې پروګرام د مشر مرستیالې آنا ماریا صلحانه له قوله ویلي دي چې زلزله ځپلو ته باید خواړه د افغانستان لپاره له هغه پروګرام څخه برابر کړي چې اوس مهال د بودیجې له سخت کمی سره مخ دی، چې د همدې لپاره د اضافي مرستې غوښتنه هم کړې ده. خوړو نړیوال پروګرام په وینا د دغه زلزلو په څیر ناورینونو هغه ټولنې نورې هم ځپلي چې لا وړاندې هم په ستونزو کې وي. ډبلیو اف پي د اټکل له مخې د زلزلو په سیمو کې 15,000 ودانۍ ویجاړې شوې دي. ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام په هرات کې د وروستیو زلزلو له امله د مړو شمېر 1400 او د ټپیانو شمېر 1300 تنه ښودلی دی. د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام وایي هرات کې زلزله ځپلو ته د خوړو برابرولو پخلنځایونه پرانیستي دي. یو این ډی پی پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې په هرات کې د زلزله ځپلو لپاره د ګرمو خوړو د برابرولو په موخه 100 پخلنځي پرانیستي دي. ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام وایي چې د ښځو د پیاوړتیا او وږو کسانو د خوړو برابرولو لپاره یې په هرات کې 15 ټولنیز پخلنځایونه فعال کړي دي. یاد پروګرام دغه راز وایي چې له دې لارې د اکتوبر له 8 نیټې راهیسې د هرات له 15,000 زیاتو زلزله زپلو ته ګرم خواړه برابر کړي دي. په هرات کې د وروستۍ زلزلو له امله زرګونه کسان اغېزمن شوي چې دا مهال بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. د افغانستان لپاره د ناروې شارل زافیر د بهرنیو چارو وزارت له سیاسي مرستیال سره په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. بهرنیو چارو له وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د افغانستان لپاره د ناروې شارل زافیر پال کلومان بیکن له شیر محمد عباس ستانکزي سره کتنه کې په هرات کې د زلزلې له امله په رامنځته شوي ناورین خواشیني ښودلې او له قربانیانو سره یې خپله غمرازي ښودلې ده او له دوی سره یې د مرستو ډاډ ورکړی دی. بیکر په دې کتنه کې له پاکستان څخه د افغان کډوالو د جبري ستلو په تړاو اندېښنه ښودلې ده. په دې کتنه کې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزي د ناروې له مثبت رول او مرستو مننه کړې ده او په پاکستان کې له افغان کډوالو سره چلند غیر انساني او د ټولو هوکړو او نړیوالو قوانینو سره په ټکر کې بللی دی. په دې کتنه کې دغه راز په هیواد کې د اوسني امنیتي او اقتصادي لاسته راوړنو تر څنګ له افغانستان سره پر خبرو او مثبت تعامل ټینګار شوی دی. جاپان هیواد د افغانستان له ښوونیز او پوهنیز نظام سره د همکارۍ ژمنه کړې ده. پوهنې سرپرست وزیر حبیب الله غا په همدې تړاو په افغانستان کې د جاپان له پخواني سفیر تاکاشي اوکادا سره خبرې کړې دي. پوهنې وزارت له لورې خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې یاده کتنه کې د جاپان سفیر افغانستان او د یاد هیواد ښو اړیکو ته په اشارې ویلي چې جاپان د پخوا په څیر د افغانستان د پوهنې وزارت له پلانونو او پروګرامونو څخه ملاتړ کوي. تاکاشي اوکادا د یاد هیواد له لورې د 20 میلیون ډالر په لګښت د شاوخوا 115 شپېته ښوونځیو د جوړېدلو یادونه کړې ده او په وینا یې چې هېواد یې چمتو دی تر څو له پوهنې وزارت سره په همغږۍ په راتلونکي کې نور نوي ښوونځي هم جوړ کړي. په دې کتنه کې د پوهنې سرپرست وزیر د پوهنې په برخه کې د مرستو په ګډون د افغانستان د بیا رغونې په برخه کې د جاپان له مرستو مننه کړې او ویلي دي چې یاد وزارت چمتو دی تر څو د جاپان د پروژو د پلي کولو لپاره اسانتیاوې برابرې کړي.
دا روان کال په لومړی اروپا کې د نړۍ 25 هیوادونو د افغانستان له لارې خپل توکي اتو نور هیوادونو ته صادر کړي دي. احصایي او معلوماتو ملي ادارې له لورې خپره شوې خبر پاڼه وایي د روان کال په لومړۍ اروپا کې د ترانزیت ټول اندازه 309,098 تنو ته رسېږي. خبر پاڼه وایي راټول شوي ارقام ښیي چې د روان کال په لومړۍ اروپا کې د نړۍ 25 هیوادونو د افغانستان له لارې خپل توکي اتو نور هیوادونو ته صادر کړي دي. راټول شوو ارقامو پر بنسټ پاکستان یو سل یو لزر او 915 شپته، تاجکستان 250 او 592 او هند سلویخ 1095 تنه تر ټولو نورو زیات د افغانستان له لارې خپل توکي نورو هیوادونو ته صادر کړي دي. احصایي او معلوماتو ملي ادارې معلومات ښیي چې پاکستان 112,000 او 815 شپته، ازبکستان 102,000 او 1555 او تاجکستان 70,000 او 1540 تنو توکو په ترلاسه کولو هغه هیوادونه دي چې د افغانستان له لارې روان کال په لومړۍ اروپا کې زیات واردات لرل. یادونې وړ ده چې دا صادرات د هیواد د هوایي ډګرونو او ځمکنیو بندرونو له لارې ترسره شوي دي. هند په افغانستان کې د استازي او ټولګډونو حکومت د جوړولو غوښتنه کړې ده. د هیواد ملي امنیت سلاکار وایي اړتیا ده چې د نړیوالو له لورې پر بشري مرستو سربیره د افغانستان سربیره سرپرست حکومت پر دې قانع شي چې څو دغلته ټول شموله حکومت رامنځته کړي، خو سرپرست حکومت بیا دغه تجویز د افغانانو کورنۍ مسله یادوي او هیوادونو ورته دریځونه د افغانستان په چارو کې مداخله ګڼي. د افغانستان او سیمې په تړاو په نږدې هرې جوړېدونکې غونډه کې په افغانستان کې د ټول شموله حکومت پر جوړېدو ټینګار کېږي. تازه د هند ملي امنیت سلاکار د هند او منځني ملي امنیت سلاکارانو په ناسته کې چې په قزاقستان کې ترسره شوه ویلي د افغانستان روانې کشالې ته د معقولې حل لارې لټول لا هم د هند په لومړیتوب کې دی. نوموړي ویلي له افغانانو سره په بشري مرستو سربیره باید د افغانستان سرپرست حکومت وهڅول شي چې ټول شموله حکومت جوړ ترهګرۍ سره کلکه مبارزه او د بشري حقونو خوندیتوب ته ځانګړې پاملرنه وکړي. د افغانستان وضعیت زموږ ټولو لپاره د اندېښنې وړ دی. زموږ په لومړیتوبونو کې د بشر دوستانه مرستو چمتو کول، په رښتینې ډول د ټول شموله حکومت رامنځته کول چې د تروریزم او نشه یي توکو قاچاق سره مبارزه او د ښځو، ماشومانو او اقلیتونو د حقونو ساتنه وکړي شامل دي. هند غواړي چې په افغانستان کې د تروریستي ډلو د پرمختګ څخه مخنیوی وکړي، ځکه د پاکستان دی چې د تروریستي ډلو سره نږدې اړیکې لري، نو په دې اساس د هند هیواد تل د افغانستان له اړخه اندېښمن دی. اجیت دیوال ډاډ ورکړی چې هیواد به له عامو افغانانو سره مرستو او همکارۍ ته دوام ورکړي، خو د اسلامي امارتو ویان بیا د هند او نورو هیوادونو لورې د ټول شموله حکومت په اړه وړاندې کېدو تجویز د افغانانو پریکړې پورې تړي او غوښتنه کوي چې هیوادونه د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه کوي. افغانستان په شمول د ټولو هیوادونو سره د افغانستان سره همکاري کوي، موږ یې مننه کوو. او دا خبره د اسلامي امارتو اصولي دریځ د سیوو د ځینې مسایل چې زموږ کورني موضوعات دي، هیوادونو باید د هغو کې لاسوهنه ونه لري، لکه موږ چې د نورو هیوادونو په کور چارو کې لاسوهنه نه کړو، نور هم هیله همدا ده چې زموږ په کورنیو چارو کې مداخله ونه لري. نور دې همکاري دې ستایل دي او اسلامي امارتو ښې اړیکې او پیاوړې همکاري غواړي. و مردم افغانستان هم نسخه خارجی را قبول نمی کنند. بنابراین این تجربه تاریخی دیگه نباید تکرار شود. این بزرگترین درس است که همه کشورها باید از تحولات افغانستان آموخته باشد. بحث حکومت همشمول مربوط به مردم افغانستان هست، به نظام افغانستان است. قطعا ما با توجه به منافع ملی خود حکومت همشمول در دستور کار خود قرار دادیم. د نړیوال اړیکو کارپوهان هم د افغانستان اړوند مسایلو په تړاو ورته څرګندونې سیاسي لاسوهنه بولي، خو ټینګار کوي چې حکومت د یادو بهانو رفع کولو لپاره هر څه مسلکي کسان پر کلیدي ځایونو وګماري. زما په اند ټول شموله حکومت یعنی کار اهل کار ته باید وسپارل شي، او دا لازم ده چې حکومت واسطه بنیاد شي، څوک چې پوهه لري، تعهد لري، تخصص لري او تقوا لري باید په مختلفو رتبه چوکیګانو کې وګمارل شي. ایجاد حکومت همشمول به اشتراک نمایندهای واقعي مردم و نمایندهای احزاب سیاسی و شخصیت مستقل در رأس حکومت
یکی از خواستهای بزرگ جامعه جهانی و کشورهای مختلف دنیا و از جمله کشور هندوستان من حیث همزایی افغانستان. وقت د سرپرست حکومت له رسیدو دوه کاله او دوې میاشتې تیریږي، خو تر اوسه هیڅ هیواد دغه حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. په افغانستان کې ټول شموله حکومت جوړېدل د نجونو د زده کړو او د ښځو د کار حقونو خوندیتوب او د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه د رسمیت پیژندنې لپاره هغه شرایط دي چې د نړیوالو په باور د افغانستان حکومت تر اوسه نه دی پوره کړي. بیا هم خراغ لیپام دغه موضوع د لاډیر باس لپاره سره د سکایپ لاره د سیاسي او پوځي چارو شنون کې هغه احمد خان اندر دی چې له دوی سره په دغه موضوع باندې لاډیر باس ولرو. اندر سپ ستړي مشه په خیر اغلی باس ته. بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه امنی کې هیلې اغلې یاسمین صاحبې تاسو ته او خپل ټولو درنو هیوادوالو ته وړاندې کوم، مننه. علیکم سلام، یو ځل بیا هم خرغ لیندر سه رازو بحث با د هند ملي امنیت د شورا د صلاحکار د ویناو څخه پیل کړو. دوی یادونه کړې ده چې د افغانستان شته وضعیت دوی ته د اندېښنې وړ دی. اندېښنه څه ده دوی؟ له بده مرغه چې زموږ ډېر نږدې ګاونډیانو چې باید د افغانستان د خلکو له حالاتو له وضعیت نه په تېرو جګړو کې او اوس ښه خبر وایي، دوی هم د زینو مغرزو هغه وادونو چې نړۍ کې یا هم سوله نه غواړي غواړي چې په افغانستان کې په ځانګړي ډول جګړه وسي. دغسې دوستان لکه د هند حکومت هم اوس زموږ په خلکو او په اوسني حکومت پسې نغارې پیل کړي دي، په داسې حال کې چې موږ خپله افغانان تر اوسه یو افغان هم د ټول شمول حکومت غوښتنه نه کړې، ځکه موږ د ټول شمول حکومت تجربې هغه ترخې تجربې لا د یاده نه دي ویستلې. دلته باید یو افغاني حکومت چې د ټولو افغانانو د قبول وړ وي کار اهلي کار ته سپارل شوی وي، او دغسې هیوادونه لکه هند، زموږ ګاونډیان پاکستان، ایران، حتی نور زبرځواکونه چې په خپله د ټول شمول حکومت په تعریف په معنا نه پیږي، په خپلو هیوادونو کې هغه مستبد دیکتاتور ظالم حکومتونه جوړ کړي دي. خو دا چې موږ دوستان کم لرو، زموږ غږ څوک نه اوري، او دوی ډېر چالاکه سیاست کوي او ډېر ماهرانه مخکې ځي. هغسې ظالم حکومتونه په ملګرو ملتونو کې د قبول وړ دي، او په افغانستان کې چې یوه ډېره اوږده جګړه تېره شوې ده او هیڅ امکان نه لري چې د تیر جمهوریت په شان لکه شل کاله چې دلته د امریکا لخوا د نورو هیوادونو لخوا څخه د حکومتونو لابراتوار افغانستان نه جوړ کړی و، او دلته بېلابېل حکومتونه تجربه کړل. افغانان نور له دغسې وضعیت نه ستړي دي، بلکې دایمي سوله ثبات او خپل حق د اسلام د دین سره برابر چې هغه زموږ د نجونو تعلیم تحصیل ده، او هغه زموږ کډرونو چې زده کړې کړي دي هغوی ته باید په خپلو رشتو کې کار ورکړل شي، او زموږ د مهاجرینو لړۍ ودرول شي. او که هند زموږ رښتیا هم ډېر دوست وي تاریخي، چې زموږ فرهنګي کلتوري دوست پخوا پاکستان نه و، زموږ ډېرې اړیکې له هند سره وې. هند زموږ د هغه درې میلیونو مهاجرو چې پاکستان ورباندې ناتار شروع کړی ده، دوی واقعا د افغانانو په غم کې په پاکستان باندې فشار راوړي، له پاکستان سره جوړېږي. او دا چې اوس زموږ په هیواد کې څومره الهي افتونه راغلي دي، موږ ته د مرستې وکړي. دغه رقم غږ جګول د ښاغلي جیت له خوا نه، دا نو بیا موږ ته پخوانۍ د هند او د افغانستان ستونزه چې رنجیت سینګ زموږ نه خاوره واخیسته د انګریزانو په مشوره، او هغه راپیادوي، بیا نو مجبور یو موږ هم له دوی سره هغه پخوانۍ دښمني تازه کړو، چې دوی هم په هند کې حتی مسلمانان دې ته نه پرېږدي چې خپل دیني مناسک ترسره کړي، قرباني نشي کولی، اختر نشي کولی، په جوماتونو باندې حملې کړي. دوی دې باید خپل هغو وګړو ته چې مسلمانان دي هم توجه وکړي. اندر صاحب، مشخصا دوی له څه اندېښنه لري؟ دوی تېره ورځ یادونه کړې ده چې په افغانستان کې د بشر حقونو څخه یادونه شوې ده، همدارنګه د نشه یي توکو یادونه یو ځل بیا شوې ده، د ترهګرو څخه یادونه شوې ده. مشخصا د دوی ویره له څه ده؟ دوی له وخت نه استفاده کوي، ځکه چې هند هم هلته چې دوی شاوخوا یو نیم میلیارد نه زیات نفوس لري یا وګړي لري، په دې کې 200 میلیونه مسلمانان دي.
دوی هم په سیمه کې قوي اسلامي وادونه نشي زغملای ځکه پاکستان خو په څنګه د فقې اسلامي واد په تش قانون د کفري قوانين چليږي او ټول هغه څه چې د غیر اسلامي وادونه په خو کې دي الته پرمځي خو په سیمه کې بیا دغه سی واد چې هغه افغانستان ده او د دوی د افغانانو تاریخ غیرت شامتونه جګړې او تمالم دي او موږ په هند باندې ډېر کلونه پاچاهي کړې ده دوی دا ویلی خو دا باید دوی پوه سي چې وخت تغیر کړی ده موږ افغانان د خپلې تاریخي جغرافیې غوښتونکي یو نه له هند سره کومې ستونزې لرو او د دې هېواد کې باید ثبات راشي دوی بهانې کوي هند هم اوس څلورم زبرځواک ځان کوي همدا علت ده چې دوی هم کوشش کوي د افغانستان په وضعیت او د نورو ځینو ملکونو په وضعیت باندې خپل غږ جکي یعنی د امریکا روسیې او چین سره خپله اوږه وهي په داسې حال کې چې په افغانستان کې خلک یو آرامش غواړي سوله غواړي یو اساسي قانون چې حکومت معیاري سي دا غواړو او د افغانستان تلپاتې سوله د هند لپاره چې دا ترانزیتي لار د ترکمنستان ګاز د همدې لارې ورځي او د مرکزي اسیا توکي به دوی ته ورځي د دوی به مرکزي اسیا ته ورځي همدا اوس زموږ تېره ورځ هم زموږ څو ټونه انار دوی ته ورغلل آیا که دلته سوله نه وی جګړه وی دغه انار دوی ته ورتلی شوی نو زموږ ګاونډیان او بیا دغه زبرځواکونه لکه هند چین روسیه امریکا دی د خپلو ستراتیژیکو موخو لپاره د افغانستان په وضعیت کې داسې مداخله چې د افغانانو غوسه راوپاروي باید وی نه کړي بله ټول شموله حکومت یادونه شوې ده پرته له دې چې هغه ټکي چې ما مخکې ورته اشاره وکړله تاسې هم په خپلو خبرو کې ورته اشاره درلودله تېره ورځ دوی ویلي دي چې په افغانستان کې ټول شموله حکومت غوښتونکي یو موږ موخه یې څه ده سربېره پر دې چې له دې وړاندې په کراتو باندې له نورو لورو څخه همداسې غوښتنې شوې دي که هغه امریکا ده که نور هېوادونه دي چې دلته یې ټول شموله یا ټول ګډونه حکومت غوښتنه کړې ده تازه هند هغه غوښتنه وکړله وړاندې د موخو په او باندې ویل کېدله دوی هم آیا خپلې موخې درلودلی شي ولې نه دوی ټول سره تړلي دي دغه هېوادونه ځانګړې غونډې هم کړي د افغانستان وضعیت دوی ښه پوهېدل چې امریکایانو کله چې له طالبانو سره په دوحه کې تړون امضا کوو اتلس میاشتې خبرې روانې وې هلته به یې دا وړاندیزونه ورته کړي وو طالبانو هلته د امریکایانو دا غوښتنې ونه منلې چې دلته به ټول شمول حکومت وي او بل افغانان ټول شمونه نه غواړي که د هند او د نورو زموږ د ګاونډیانو دا تمه یي چې بیا به هغه داړماران هغه د افغانانو وینو څښونکي بیا راځي او یو ولایت به د یو په لاس کې بل بل ولایت به د بل په لاس کې او دلته به مرکزي حکومت هېڅ حکم به یې نه چلېږي او جګړې به یي په لارې کې به شکونې یي او دوی به غصب کوي دا یو خوب ده دا خوب د نور نړیوال نه ویني او بله خبره چې په واضح ډول نړیوالو ته وکړو په ځانګړي ډول زموږ ګاونډیانو ته چې دوی د افغانانو یووالی نه غواړي بې اتفاقي اچوي په ځانګړي ډول د پښتون قوم سره چې په هند پاکستان خو نه و په غور کې په بخارا او په ډېرو هېوادونو زموږ امپراتوري چې لیدلې ده د پښتون قوم حاکمیت نشي زغملی په داسې حال کې چې پښتون یو لوی قوم ده او هېڅکله له خپلو ورونو ملتونو سره بله اندر سی ولی دغه پښتنه دلته پیدا کیږي چې تاسو دا ونه وکړل چې پټول کې ورته هیوادونه چې د افغانستان په تړاو باندې دا ډول سرګندونه کوي د پښتنو واکمنی نشي زغملی او نه شي منلی ولی نشي منلی ځکه چې دلته موس کا اسلامي امارت کې وړاندې جمهوریت و دلته دغه حکومتونه دي چې لکه د نورو هیوادونو په سیر چې په نورو هیوادونو کې هم حکومتونه دي افغانستان هیڅ کله چا سره کار نه دی لرلې ولی دوی دا ډول یو غوښتنه لري نه افغانستان خپل امپراتوري په هند باندې او په بخارا چې وخت کې مرکزی اسیا یوازې بخارا او سمرقند نومېدل په دوی باندې تېره کړې ده او بل هند چې په خپله په کور کې ډېر ستونزې ورپته پیدا دي د مسلمانانو د هندوانو همیشه ستونزې وي حتی انفجارونه کېږي او مرکزی اسیا او روسیا دغه ټول اول په حقیقت کې یو قوي اسلامي هېواد نه غواړي او بل دلته په افغانستان کې ډېر کم د قومونو تجاران خو دا چې اوس دوی پوهېږي چې البته د دوی په اصطلاح له سیاست نه کلی شو چې یعنې پښتانه په واک کې دي او دوی دغه زغم نشي کولی مبادا چې
پښتانه دغه سي حرکتونه کی په اول خو پاکستان چې ډېر دالیږي چې موږ به دراټک خپل خاور خپلو او همدا ویره ده چې زموږ ماجرین ضروري په موږ تهمتونه کوي خپل ډلې ټپلې چې دوی جوړ کړي وي هغه نړۍ ته ښیي چې د افغانستان اسلامي امارت مرستې کوي همداسې د مرکزي اسیا هیوادونه بهانې نیسي زموږ د وروڼو ملتونو منځ کې تفرقه اچوي مختلف هغه ستونزې چې دوی غواړي په افغانستان کې یو ګډوډي راولي هغه نړۍ ته وړاندې کوي. بله سیاسي مداخله دي ته ویلی شو اندر صاحب زه کوړان دي لدی هم داسې ویل شوی دی بیا اسلامي امارت د تل په سیر یو ځل بیا هم یادونه کړې ده چې دا زمونږ کورني مسایل دي هیوادونه دي دوی ته د ټول ګډونو حکومت نسخې نه وړاندې کوي یو وار بیا د هند له لورې سیاسي مداخله دي ته ویلی شو مونږ د حکومت جوړونه د یو ولس حق ده. موږ ولیدل چې هغه حکومتونه موږ ته روسانو امریکایانو راولپنډي کې پاکستانیان پنجاب جوړ کړل هغه زموږ هېواد یې راوړل که په میلیونونه انسانان یې ووژل زموږ په میلیونونه انسانان وتښتېدل افغانان همداسې په کور دننه کې موږ ډېر ستونزې لرو چې دا د دغو پردیو په لاس جوړ شوي حکومتونه دي. دلته موږ افغاني حکومت غواړو چې هغه به البته باید اساسي قانون لري اسلامي امارت هم ډېرې ستونزې نړۍ ته پخپله جوړې کړې دي یا هم افغانان یې له ځانه خفه کړي دي. دلته په دې دو کلو کې معیاري حکومت اساسي قانون جوړونه او کار حرکات ته سپارل مننه په سلهاو وارې موږ ویلي کورې ودان جهاد یې وکړي یرغل یې ورک کړي ملک الطیافي خلاصه کړه اوس نو داسې نه شي کېدلی چې په هر مسلکي او غیر مسلکي پوست کې ملا صاحب ناست وي او تلویزیونونو کې د دوی ملا صاحبان بیا ووایي چې په زور هم نیولې ده دا موږ په مخ چلو د زور حکومت نه چلیږي. اوس موږ وینو چې دا دوه کاله موږ ته نړۍ څومره خنډونه پېښ کړي دي نړۍ بهانې لټوي او موږ تل افغانانو په جګړو کې ګټلې ده بیا د میز په سر ښه سیاست نه کوو نړۍ ته بیا د بل زبر ځواک د یرغل لاره آماده کوو دغه مشران بیا وتښتي پاکستان په نورو هېوادونو کې ناست وي بیا دلته خوار افغان په کلونو کلونو په وینو کې لټ پټ کېږي خلک مجل کېږي له دې نه باید موږ د عبرت درس واخلو او راځئ چې اول په کور دننه کې یوه لویه جرګه چې افغانان وکولی شي ټول په یو غږ نړۍ ته او دغسې هېوادونو لکه چې موږ ورباندې حاکمیت کړی ده او یا پاکستان چې زموږ په زور مسلمان شوی د نړۍ په نقشه کې نشته یو پروژه یې هېواد ده دا هم موږ ته ګوڅنډه نه کوي موږ ولې حکومت جوړ نه کوي له دې نه څنګه ځای خلاصه وشو د ملي یووالي او د یو افغاني غږ په جګولو سره. بله اندر صاحب ستاسو له خبرو داسې معلومیږي چې تاسو یادونه وکړله چې اوس په بېلابېلو ادارو کې په ټوله کې د افغانستان په لوړو چوکیو کې اسلامي امارت چارواکي دي له ډېره د نورو کارپوهانو غوښتنې هم همدغې وي همدغه نظرونه دوی ویلي دي چې باید ټول ګډونه داسې حکومت وسي چې هر څوک ځان په حکومت کې وویني لکه اوس چې هند همدغه یادونه کړې ده دا چې د دوی موخې به پکې وي هغه بېله خبره خو دلته راځو کله چې دغه یوه داسې وختنه شولې چې افغانان هم غواړي په کار څومره د چې باید توجه ورته تر دې دمه پورې شوې وه ما مخکې مې چې افغانان یوه همه قبول حکومت غواړي چې هلته د افغانانو ستونزې ښکار شي د سیمې د هېوادو د نړۍ د ځینو زبرځواکونو غواړي چې یو بل ډګر پیدا کړي. ما مخکې مې ویلي چې دوی غواړي افغانستان ته بیا جګړه راولي او دلته خپله زور ازمایي وکړي خپلې وسلې ازمایي د دوی دا حق نه لري چې په موږ باندې حکومتونه تعمیل کړي د دوی موخې خرابې دي د افغانانو موخې نورې دي افغانان سوله او آرامش غواړي یو اساسي قانون غواړي د خپلو نجونو تعلیم تحصیل غواړي د کدرونو ځای پر ځای کول غواړي خو د دغو هېوادو هدف دا ده چې خپلې مهرې هغه پخواني د دوی غلامان چې ډېره ښه غلامي ورته کړې د افغانستان د خلکو پیسې هم تکلوري دي په مختلفو هېوادو کې ناست دي او دوی کوشش کوي له هغو سره لیدنې کتنې وکړي هغه خلک په افغانانو حاکم کړي چې د هغو نه د افغانانو نفرت ده هېڅ کله به افغان ولس چې که هر څومره د طالب نه په عذاب شي خو هغه غداران هغه د افغانستان بربادوونکي به ونه غواړي. بله اندر صاحب تاسو د افغانانو د تعریف له مخې د ټولګډونو حکومت یادونه وکړله چې افغانان څه ډول یو ټولګډونو حکومت غواړي دې ته څومره پاملرنه شوې ده اسلامي امارت له لورې که څه هم د نړیوالو له لورې کله چې دغه نظر مطرح شوی دی کله چې دغه برخه کې غوښتنه شوې ده اسلامي امارت ویلي دي چې دا زموږ کورنۍ مسله ده په کور دننه بیا څومره پام ورته شوی دی د اسلامي امارت له لورې آیا هغه غوښتنې چې خپل ولس یې ورڅخه لري هغه دوی پوره کړي دي؟
ډېر ښه پوښتنه ده. په رښتیا هم ما مخکې ویلي چې زموږ کورنۍ موضوع ده او په کور دننه کې دا که چیرې موږ د نړۍ سره سیاسي تعامل غواړو، خپل ځان په رسمیت په ملګرو ملتونو پېژنو، اړیکې غواړو، زموږ د سیستم د بانکي جهان سره جوړي، زموږ پیسې امریکا را خوشې کړي او هوایي اړیم هم د ګزمو د کنټرول لاندې ونیسي، موږ باندې دومره تهمتونه نه وي د مختلفو توریستي غټو ډلو چې دوی خپله جوړ کړي دي، هغه په افغانان بهانه نه کړي. نو د افغانستان اسلامي امارت باید د ملګرو ملتونو د منشور سره سم چې په هغې کې د ښځو حقوق، د ټول اتباع حقوق او هغه منشورې منلي وي، باید حکومت جوړ کړي چې اساسي قانون لري او افغانان پرې نه ږدي چې له وطنه له هېواده وځي. او د افغانان په جګړو کې ډېرې صدمې لیدلې، دوی ته باید حکومتونه ملهم شي، نه چې وچ افراطي قوانین ورباندې تصویب صادر کړي. د دې لپاره اسلامي امارت هم دا دو کالو کې افغانانو ته لکه ماشومانو ته چې بهانه کوي دوه کاله وروسته ښوونځي شروع کړم او موقتي دي دا فرمانونه، او یا هم طرزالعمل جوړو، او یا هم د نړۍ لپاره هم داسې بهانه کوي. د دغسې خبرو وخت تېر شوی ده. افغانان هم خپل حق غوښتونکي دي او د تېرو حکومتونو بیا یادونه کوم، باید د اسلامي امارت تجربه اخیستي. اوس ډېر ښه کارونه اسلامي امارت شروع کړي دي، پروژې دي، مثلا امنیت د سرتاسري یو وړې واړه واړه انفجارونه کېږي، دا په ټولو هېوادونو کې دي. دوه هفتې مخکې دلته په سویډن کې مې یو انفجار وشو. نو دا په ډېرو پرمختللو هېوادونو کې وي، خو په ټوله کې لومړی شرط د افغانانو امنیت و چې باید ولري او په دې کې خپلې ستونزې حل کړي. هو، په دا رقم چې اسلامي امارت خپلو خلکو ته هم بهانې وکړي او نړۍ ته بهانې وکړي، دا بیا نړۍ د نړۍ هغه غوښتنې، د نړۍ هغه فشارونه به لا زیات شي او سیاسي او اقتصادي تحریمونه به وي. دلته بیا د افغانانو وضعیت یو بشري بحران ته تللی شي. ډېره مننه هندر صاحب، کور ودان چې وخت مو راکړ. کور ودان اغلې یاسمین صاحب، له تاسو نه مننه کوم. د سیاسي او پوځي چارو شنونکي هغلی احمد خان اندړ و چې باسکره سره اوس هم د ملرو له دمې وروسته خبرونو دوام. سر مشه خبرونو دوام ته خرغلی. د اندراب او خواک کوتل د جوړولو چارې بشپړې شوې. ملي دفاع وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د 211 عمري قل اردو د رهبرۍ په لارښوونه د بغلان اندراب او خواک کوتل له مواصلتي لار د یاد قل اردو درې ملوا انجنیرۍ ټیم له لورې د جوړولو چارې پای ته ورسېدې. دا په داسې حال کې ده چې د سالنګ تونل د جوړولو چارې لا هم دوام لري. خواک کوتل لار چې د مسافرو لپاره بدیله لار ټاکل شوې، د خرابوالي له امله یې مسافر له ستونزو سره مخ کړي وو چې 211 عمري قل اردو له لورې ورغول شوه. دغه سړک چې پنشیر او بغلان سره یو ځای کوي، د سلویخت کیلومتر په اوږدوالي د ترمیم او جوړونې چارې چې څه موده مخکې پیل شوې وې بشپړه او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. د ملا عبدالغنی برادر په مشرۍ د نفت او ګازو د کیفیت او په دې برخه کې شته ستونزو حل په موخه غونډه شوې ده. په دې ناسته کې د اقتصادي کمیسیون مرستیال ملا عبدالغنی برادر سوداګریزو فعالیتونو ته په اشارې ویلي چې افغان ملي سوداګرو هیواد په اقتصادي پرمختګ کې مهم رول لوبولی او لا هم په دغه برخه کې خپل فعالیت ته دوام ورکوي. نوموړي له ټولو ملي سوداګرو غوښتي چې په خپل کار کې رښتینې واوسي او پر نورو توکو سربېره هیواد ته با کیفیته نفت او ګاز وارد کړي، تر څو په دې سره د چاپیریال او هم د انسانانو روغتیا خوندي شي. په دې ناسته کې د نفت او ګازو برخې ملي سوداګر د نفت او ګازو کیفیت د کنټرول مالیاتو په هیواد کې د تیلو د تصفیه خونو په ګمرکونو کې شته ستونزې شریکې کړي دي. دوی غوښتنه کړې ده چې هغو نفت او ګازو په برخه کې دې ورسره مراعات وشي چې په ډېره کمه اندازه یې کیفیت ټیټ دی، چې په وینا یې له دې سره په هیواد ته په کافي اندازه نفت او ګاز وارد شي او له سوداګرو ته هم زیان ونه رسیږي. ملا برادر د نفت او ګازو برخې ملي سوداګرو ته ډاډ ورکړی چې په دې اړه یې اړوند وزارتونو او ادارو ته د مناسبو حل لارو پیدا کولو لارښوونه کړې ده. د اوبو او انرژۍ وزارت د افغان بیارغونې بیوري موسسې ترمنځ د همکارۍ هوکړه لاسلیک شوه. د اوبو او انرژۍ وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه وزارت د اوبو معین مجیب رحمان عمر اخندزاده د افغان بیارغونې بیوري موسسې له مشر سره په سیندیزو حوزو کې د څښاک اوبو د ذخیرو د پروژو د پلي کولو په موخه د همکارۍ هوکړه لیک لاسلیک کړ. یاد وزارت د اوبو معین د دغه هوکړه لیک د لاسلیک پر مهال ویلي چې د اوبو او انرژۍ وزارت له
بهر ملي او نړیوال بنسټ څخه چې په هیواد کې د اوبو مدیریت په برخه کې ګامونه پورته کوي هر کله او له هغو سره همکاري کوي. دغه هوکړلیک پر بنسټ به د موسسه د بلخ په کوشنده ولسوالۍ کې د اوبو او انرژۍ وزارت په همغږۍ سره د څښاک پاکو اوبو پروژه پلي کړي. په تیرو لسو ورځو کې لسګونه ټانکره بې کیفیته تیل ایران ته مسترد شوي دي. د ستانډرډ ملي ادارې له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په تیرو لسو ورځو کې د دغه ادارې له لورې 103 ټانکره بې کیفیته پټرول تیل بیرته ایران ته ورګرځول شوي دي. خبر پاڼه وایي چې دغه تیل د ستانډرډ ملي ادارې له معیارونو سره برابر نه وو چې په فرات او امیل بندر کې بیرته ایران ته ورګرځول شوي دي. یادې ادارې له ټولو سوداګرو غوښتنه کړې چې هېواد ته د بې کیفیته توکو له واردولو ډډه وکړي. یادونې ور ده چې په د وروستیو کې ستانډرډ ملي ادارې په ډېر جدیت سره د بې کیفیته تیلو واردولو د مخنیوي لپاره عملي ګامونه پورته کړي دي. له پاکستان او ایران څخه شاوخوا 6000 افغان کډوال هېواد ته راستانه شوي دي. کډوال وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې اسلام کلا او تورخم سرحدي مسؤلینو له قوله ویل شوي چې د میزان په 15مه او له ایران او پاکستان څخه 15901 تن افغان کډوال هېواد ته راستانه شوي دي. خبر پاڼه کې د اسلام کلا سرحدي امیر له قوله ویل شوي چې له ایران څخه 3233 تنه افغانان په جبري او داوطلب ډول هېواد ته راستانه شوي دي چې له ډلې یې 340 رشتانه د مرستو ترلاسه کولو په موخه د کډوالو نړیوال سازمان ته ورپېژندل شوي دي او مرستې ورسره شوي دي. په خبر پاڼه کې د غرض د تورخم د چارواکو له قوله ویل شوي چې له پاکستان څخه 1406 اتیا کورنۍ چې 2028 تنه کېږي هېواد ته راستانه شوي دي. د مسؤلینو په وینا یاد کسان د مرستو ترلاسه کولو په موخه د کډوالو نړیوال سازمان ته ورپېژندل شوي دي. یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې له ایران او پاکستان څخه د افغان کډوالو د راستنېدلو بهیر چټک شوی دی. د 9 میلیونه افغانۍ په ارزښت د کابل پروان لوی لارې د پخوانی لاین سړک د ترمیم او بیا رغونې چارې روانې دي. ټول ګټو وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د لوی لارې اقتصادي اهمیت ته په کتو د پخوانی لاین سړک د ترمیم او بیا رغونې کار د کابل له دروازې څخه پروان تر جبل سراج ولسوالۍ پورې پیل شوی دی. خبر پاڼه وایي دغه پروژه د ټول ګټو وزارت او یو خصوصي ودانۍ شرکت ترمنځ د 9 میلیونه افغانۍ په ارزښت قرارداد شوی چې لګښت یې د دغه وزارت له بودیجې څخه ورکړ. یادونه ورده چې یاد پروژې د کار له بشپړېدو سره به پر دغه لار د تلونکو خلکو ترانسپورټي ستونزې حل او خلک به په آسانۍ سره د هېواد شمالي ولایتونو ته تګ راتګ وکړی شي. د چین ولسمشر د یوې لارې یو کمربند په اړه هڅو کې د نړیوالې همکارۍ د شبکې د رامنځته کولو خبر ورکوي. نوموړی وایي د یادې شبکې پر مټ د شریکو ګټو پر اساس د هېوادونو ترمنځ د همکاري زیاته شوې ده. د یوې لارې یو کمربند په درېیمه غونډه کې د افغانستان د حکومت استازي هم ګډون کړی او کارپوهان دغه ګډون له دې امله مهم بولي چې ښایي په افغانستان کې به بهرنۍ پانګونه د جلب لپاره لاوی وشي. سومین نشست یک جاده و یک کمربند به میزبانی چین دوام دارد. به این نشست به شمول افغانستان، ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه و نمایندگان بلندپایه 130 کشور دیگر هم دعوت شدند. رئیس جمهور چین در این نشست تلاشای یک دهه در ارتباط با یک جاده و یک کمربند را مملو از دستاورد خوانده و اضافه کرده است که در نتیجه تلاش‌های مذکور به سطح جهانی میان کشورها یک شبکه همکاری‌های ایجاد گردیده است. نام برده همچنین پروژه بزرگ یاچده را برای انکشاف پیوستون اقتصادی و همکاری‌های مشترک در بخش‌های تجارتی و مالی مؤثر خوانده است. یک جاده و یک کمربند بر توسعه اتصال، سیاست‌ها، زیرساخت‌ها، تجارت، همکاری‌های مالی، اتصال مردم، ایجاد فرصت‌های جدید برای توسعه جهانی و معرفی میکانیزم‌های برای همکاری‌های اقتصادی بین‌المللی تمرکز دارد. در این 10 سال توانسته‌ایم یک شبکه بین‌المللی ارتباطات ایجاد کنیم. کارشناسان اقتصادی اشتراک نماینده حکومت سرپرست را در چنین نشست‌ها آری از ارزش و مؤثریت نمی‌دانند و به باور آنان نماینده حکومت سرپرست در این نشست خواهد توانست تا با بهره‌گیری از این طریق زمینه را برای سرمایه‌گذاری خارجی در کشور جلب و فراهم سازد. په اقتصادي لحاظ باندې زموږ افغانستان د پاره دا ډېره مهمه ده. د سرمایه ګذاري په خاطر باندې چین او نور ملکونه به کولی شي په افغانستان کې په ډېر اسانه طریقه باندې سرمایه ګذاري وکړي. د فقر او غریبۍ په مقابل کې او په اقتصادي برخه کې یو مثبت رول لري چې موږ د فقر او غریبۍ او د خلکو د پاره د کار زمینه برابره شي.
در این نشست یک جاده و یک کمربند سرپرست وزارت صنعت و تجارت افغانستان هم اشتراک دارد و جزء تصامیم خواهد بود که در این نشست روی آن توافق صورت میگیرد. اما تأکید این است که نماینده کشور باید در جذب سرمایه گذاری چین محتاطانه اقدام نماید و روی راه های غور نماید که نسبت به چین نفع بیشتر آن به افغانستان میرسد. هر سکه خپل یو همسایه ته پاکستان ته فکر وکړو چې د چین دومره تر قرض لاندې راغله ده چې اوس نسی کولای چې چین ته یا جواب ورکی یا د چین دغه قرض بیرته دوی ورته پیکی یا ورته د دوی تادیه کی. نو په دغه سکه د چین سرمایه گذاری باید چې ورته جدي توجه وسی ترڅو پورې پاغه ارسو کې چې افغانستان ته ضرورت ده په مغه مقدار د افغانستان د ضرورت سرمایه گذاری او یو خمو مدیریت وسی نو د افغانستان لپاره یو ډیره ګټمنه او فایده منه خبره ده ان شاء الله. حکومت سرپرست هم به این نشست امیدواری های دارد و میگوید که از طریق یک جاده و یک کمربند خواهند توانست برای تجارت و تولیدات خود در کشورهای خلیجی، آسیای مرکزی و اروپایی بازاریابی خوب نماید. رئیس جمهور چین در جریان سخنرانی در این نشست گفته است که نشست یک جاده و یک کمربند بر اساس پلان‌ها و منافع مشترک کشورهای عضو آن استوار است و هرگز منافع یک کشور واحد در آن تعریف نمی‌گردد. بیا هم خرغلی دغه موضوع د لاډیر چړنې لپاره را سره د اسکایپ لاره د اقتصادي چارو شنن کې هغه لی سیار قریشی دی چې په دغه موضوع با لاډیر بحث را سره ولري. قریشی سیب ستړي مشه په خیر اغلی بحثه زنده باشین. قریشی سیب راځو بحث به د چین د یو لار او یو کمربند د پروژې څخه پیل کړو چې لس کاله وړاندې دغه پروژې د فایل په تړاو باندې ویل شوي وو چې اوس تازه په دغه برخه کې عمل شوی دی. یو سلو دیرش مهوادونه دلته وربلل شوي دي. افغانستان چارواکي هم دلته دي. تاسو د دغه پروژې د پیل موخه په څه کې وینئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما بینندگان تلویزیون شما و همکاران تخنیکیتان. در ابتدا ابتکار کمربند و جاده که در چین به عنوان یک کمربند و یک جاده شناخته میشه و این استراتژی توسعه زیرساخت جهانی است که توسط دولت چین در سال 2013 به خاطر سرمایه گذاری در بیش از 50 کشور و سازمان بین الملل اتخاذ شد. هدف از طرح یک کمربند و یک جاده به خاطر اتصال آسیا به افریقا و اروپا از طریق شبکه های زمینی و دریایی، به خاطر هدف بهبود یکجاسازی منطقوی و همچنان افزایش تجارت و البته تحریک رشد اقتصادی می باشد. اگر ما نگاه کنیم تا به آگوست سال 2023 155 کشور به عنوان امضا کننده طرح یک کمربند و یک جاده در فهرستش گنجانیده شده و چین همچنان عضویت و مشارکت افغانستان در یک کمربند و یک جاده که آیت سال 2017 رفته بود او را پذیرفت و میتونیم بگویم که امروزی تمام کشورهایی که امروز جمع شدن و در قسمت یک کمربند و یک جاده صحبت میکنن، این کشورهای شرکت کننده تقریبا 75% از جمعیت جهان تشکیل میده و بیش از نیمه از تولید ناخالص داخلی جهان تشکیل میده. باید بگویم در صورت تکمیل شدن از این پروژه خیلی میتونه مسئلات های خوبی داشته باشه، از این جمله حمل و نقل یک کمربند و یک جاده میتونه که زمان سفر در کوریدورهای اقتصادی تا تقریبا 12% کاهش بتش و تجارت تقریبا بین 3-9% افزایش بته و همچنان میتونیم بگیم که در حدود 7 میلیون نفر میتونه که از فقر شدید نجات بده. چین از روز زمانی که تا اکنون می پروژه را آغاز کرده در حدود $1 تریلیون به کشورهای عمدتاً که میتونیم بگیم که در حال توسعه است وام داده به خاطر ساخت نیروگاه ها، جاده ها، فرودگاه ها، از قبل شبکه های مخابراتی و سایر زیرساخت ها.
و تقریبا یک ماه پیشتر وقتی که پاکستان پیشنهاد کرد به خاطر کمک بیشتر چین پیشنهاد های پاکستان برای پروژه های جدید یک کمربند و یک جاده رد کرد به دلیل عدم اطمینان سیاسی و بدتر شدن مشکلات امنیتی. خب پکن البته به حمایت فعال افغانستان خیلی ضرورت داره به خاطر یک کمربند و یک جاده به خاطر پروژه، و سوی دیگر چین بر اساس متفاهم نامه بلند مدت قرارداد 25 ساله که ایران و چین امضا کرده، افغانستان یک پزل اتصال خاور میانه، آسیای مرکزی و آسیای جنوبی میدانه، و اضافه کردن افغانستان در یک کمربند و یک جاده به چین البته وعده دسترسی بهتر به آسیای بله بله قریشی صاحب، تاسو په نړیواله کچه او همدارنګ په ټولیز ډول باندې موخې او همدارنګ کومې ګټې چې دغه پروژې په لړ کې به وي هغه ته تاسو اشاره درلودله. دا اشاره هم تاسو درلودله چې افغانستان د چین لپاره ډیر زیات مهم دی په دغه پروژه کې. خپل پرته له دې چې افغانستان د چین لپاره مهم دی، افغانستان لپاره یې ګټې څه دي په ټولیز شکل باندې؟ خب افغانستان چون یک کشور مهاد به خشکه است و ما همیشه مشکلات صادراتی و وارداتی داشتیم و بیشتر اکنون اموال و اجناس ما شما از طریق بندر کراچی و همچنان سرحدات که ما با پاکستان در تورخم و همچنان چمن داریم در سمت جنوب افغانستان صادر و وارد میشه، و در صورت کشمکش های سیاسی و امو برخورد های سلیقوی از طرف پاکستان ما میبینیم که راه ها بسته میشه و بیشتر امو تاوان متشبس یا تاجر ما میکنه و همچنان کانزیومر یا مصرف کننده که در افغانستان است. و من فکر کنم که این راه یک کمربند و یک جاده میتونه که بر افغانستان خیلی مهم باشه، ولی که چین بعضی زیرساخت ها را میتونه که در افغانستان داش سرمایه گذاری کنه و در پولیتی افغانستان میتونه که یک آید بسیار خوبی از طریق ترانزیت که از افغانستان عبور میکنه، ای میتونه بر افغانستان یک آید بسیار زیاد خوب باشه، چرا که افغانستان از لحاظ موقعیت جغرافیایی دهلیز است که آسیای مرکزی را با آسیای جنوبی و حتی تا اروپا وصل میکنه. به این معنا در صورت نبودن افغانستان در این دهلیز میتونه که امی پروژه یک کمربند و یک جاده را خرچدار بسازه و مشکلات ایجاد کنه. پس فلحاظا بر افغانستان هم از لحاظ اقتصادی و هم از لحاظ سیاسی این پروژه میتونه خیلی مفید باشه. بله قریشی صاحب، تاسو پنګونه ته اشاره وکړله، سرمایه گذاری ته چې په افغانستان کې به د چین پنګونه ډیر شي پرته له دې په دغه غونډه کې اصول ډیر شي هیوادونه نور دي، د روسیا هم پکې شتون لري، نور داسې هیوادونه دي چې هغوی ګواکې په افغانستان کې پنګونې ته لیوالتیا ولري، څومره خله بېګري کېدلی شي په دغه پروژه کې چې اوس په لویه کچه باندې د نړۍ په سطحه باندې یعنی ډیر هیوادونه دي چې په دې کې ګډون کړی دی، افغانستان کې د پنګونې لپاره څومره خله بېګري کېدلی شي؟ خب ما قبلا بر شما اشاره کردم اهمیت از این پروژه را برای کشور بزرگ غولپیکر اقتصادی جهان که دبل دیجیت تشکیل میده، تولید ناخالصش امروز 18 تریلیون دلار است یا بیشتر صادر کننده اموال به تمام نقاط جهان است. از او خاطر چون این پروژه را راه اندازیش و ابتکارش کشور چین کرده و تمام کشورهایی که امروز در این نشست حضور دارند و در این باره صحبت میکنند، ای به شکل زنجیروی میتونه که مؤثریت مثبت بالای افغانستان داشته باشد. چرا فراموش نکنیم که افغانستان همیشه اقتصادش از لحاظ سیاسی خرچدار شده یا مشکلات دیده. فلحاظا در قدم اول من فکر کنم توافق این کشورهایی که در اینجا شرکت کردن به خاطر از این پروژه و در صورتی که اینا به توافق برسن میتونه که مؤثریت مثبت بالای
امو مسائل یا روابط سیاسی افغانستان و همچنان روابط اقتصادی افغانستان داشته باشند. بله. و من هستم که بعضی از رقیبای چین که نمیخواین که پروژه عملی شود، یکی از رقیبای بزرگ چین که ایالات متحده امریکا است، چرا اگر ما ببینیم در قسمت رشد تولید ناخالص داخلی و وسعت گرفتن اقتصاد فعلا اوقدر یک فاصله یا گپ بیشتر بین چین و امریکا وجود نداره و حتی امروز شما میتونم بگویم که به وضاحت که حتی این جنگ که مثلا امروز در اسرائیل و فلسطین آغاز شد، این هم میتونه که یکی از دلایل خدشه‌دار ساختن از این باشد. چرا فراموش نکنین در نشستی که در سازمان ملل متحد صورت گرفت چند هفته قبل، آقای نتانیاهو در وقت سخنرانی خود امو یک نقشه را به دست داشت که نشان داد که چیگونه میتونه که مثلا اقتصاد اسرائیل به شکل از خاور میانه به مو شکل به شکل به طرف اروپا و یا بره. یعنی این بسیار مسائل سیاسی است که میتونه که بالای از این پروژه تاثیر منفی داشته باشه، ولی امیدوار هستیم که این پروژه گام عملی داشته باشه تا بتونه افغانستان از این مستفید شود، هم از لحاظ ترانزیت از این که ما هم بتونیم استفاده کنیم که اجناس خود ما ارسال کنیم به طرف اروپا، و هم از لحاظ عواید مالی افغانستان بتونه از این استفاده کنه. بله قریشی صاحب، یو وار بیا غواړم د پنګونې په تړاو باندې پوښتنه مطرح کړم. په دغه پروژه کې چې اوس دلته ګڼ هیوادونه تللي دي، تللی افغان پلاوی باید دلته کوم هیوادونه چې دلته ګډون کوي افغانستان کې د پنګونې لپاره، دوی ته باید څه ډول څرګندونې ولري له ځانه سره تر څو د هغوی لیوالتیا په افغانستان کې د پنګونې لپاره ډېره شي؟ ځکه د څو محدودو هیوادونو پرته ګڼ هیوادونه دي چې په افغانستان کې پنګونې ته لیوالتیا نه لري. اوس چې په لویه کچه باندې دلته خلک وربلل شوي دي، د هیوادونو استازي وربلل شوي دي، د شته حکومت یا د تللي پلاوي څرګندونې باید هلته څه وي تر څو لیوالتیا ډېره شي د پانګونې لپاره؟ خب ما در دو سال گذشته از زمانی که امارت اسلامی طالبان قدرت را به دست گرفتن، ما دید و دیدهایشان با کشورهای همسایه از قبیل قزاقستان و ترکمنستان و همچنان حضور کشور چین متشبسینش و سفرهای هیئت بلندرتبه افغانستان دیدیم، ولی متاسفانه تا بال کدام گام عملی را ندیدیم. و من فکر کنم که یکی از چالش های عمده که من بارها در صحبت های خود از طریق رسانه های مختلف ذکر کردیم، به رسمیت نشناختن امارت اسلامی طالبان است. شما ببینین امیال چینی ها در شرایط کنونی در قسمت سرمایه گذاری ارزیابی میکنن. اونا چینی ها خیلی زرنگ هستند در قسمت سرمایه گذاری، و باید از بگویم که برای افغانستان همچنان فعلا در خطر سقوط اقتصادی و انسانی قرار داره که هنوز هم ما از او نبر آمدیم، ولی نگاه چین به افغانستان همچنان به جای اقتصادی محور میتونیم بگیم که امنیت محور است. چرا؟ برای چین اهمیت افغانستان خیلی زیاد مهم است، و حتی اگر ما ببینیم خود توسعه معدن مس عینک و همچنان نفت امودریا هنوز عملی نشده است. صرف ما دیدیم که امضای قرارداد استخراج نفت از میدان نفتی امودریا در جنوری 2023 با شرکت نفت و گاز آسیای مرکزی سینکیونگ چین با سرمایه گذاری تقریبا به ارزش 540 میلیون دلار این قرارداد امضا شد، و تقریبا بعد از او ما بیشتر از تاجرای چینی را دیدیم به افغانستان آمدن. یعنی به این معناست که اگر امارت اسلامی طالبان بتانه که این گره سیاسی را باز کنه و مشکلاتی که از لحاظ سیاسی واقعا به اصطلاح فراراه سرمایه گذاری را و همچنان اعتمادسازی را در افغانستان گرفته، اگر این حل شود،
ما فکر کنم که سرمایه گذاری هیچ مشکل نداره در افغانستان. چرا یکی از مشکلات عمده که قبلا وجود داشت عدم امنیت بود در افغانستان که ما شاهدش بودیم، بیشتر از پروژه ها آغاز میشد دوباره متوقف میشد و بعضی از پروژه ها عملی نشده بود. شما ببینید مثلا پروژه تاپیره که تا اکنون بارها بالای صورت صحبت صورت گرفته، اما تا اکنون کدام گام عملی برداشته نشده. پس به این معنی است که مشکلات امنیتی فوق العاده حل شده و اینجا مشکلات سیاسی و به رسمیت شناختن امارت اسلامی طالبان میتونه که کشورهای جهان و خصوص پای نهادهای بزرگ دوباره از قبیل بانک جهانی، بانک توسعه آسیایی و اتحادیه اروپا و همچنان سرمایه گذاران خصوصی خارجی را در افغانستان فراهم سازد، چرا که افغانستان بهترین گزینه است به خاطر شرکت های سرمایه گذاری، به خاطر بانک هایی که میخواهند در افغانستان بیان فعالیت کنند و خدمات بانکی را ارائه کنند با بانک های داخلی. این یک فرصت بسیار خوب است، ولی دوباره پس تعلق میگیره که هر قدره که امارت اسلامی طالبان صحبت کنند طبعا اونا در بازار باز ماندن، اما ما با غیر از امضا شدن قراردادها تا اکنون تو گام عملی را ندیدیم که پروژه آغاز شده باشه. با جز از پروژه خوشتیپک، او البته به خود بودیجه دولت افغانستان توسط امارت اسلامی طالبان آغاز شد، کنه یک فیزش تکمیل شد، فیز دومش آغاز شد. بله، قریشی صاحب تاسو په خپل خبرو کې یادونه وکړه چې چین د پروژو په عملی کولو کې دوی ډیر ځیرک دي او له ځیرکتیا څخه بیا کار اخلي. اوس طبیعي ده چې کله چې د افغانستان هم پلاوی تللی دی، سربیره پر دې چې چین به دلته پانګونې ته لیوالتیا زیاتیږي، لکه څنګه چې اوس هم دلته دوی ډیر لیواله دي او پانګونې لپاره رامخته شوي دي، نور هیوادونه به هم همداسې پانګونې لپاره په افغانستان کې لیوالتیا زیاتوي. که دوی ځیرک دي نو پانګونې ته بیا دوی راځي او په بېلابېلو برخو کې پانګونه کوي. محتاطانه عمل څومره پکار دی تر څو هغه کوم قرارداد چې پاره برخه کې کیږي هغه دې په سم شکل باندې وشي تر څو د افغانستان ګټې پکې محفوظ وي؟ خب ببینید، ما قبلا برتون گفتم که چین حتی در مس عینک بله در افغانستان سرمایه گذاری کرد تقریبا 10 سال یا 12 سال قبل، ولی متاسفانه او تکمیل نشد. اون وعده هایی را که کرده بود که ما سرک ها را ایجاد میکنیم و زمینی کار ایجاد میکنیم بر مردم، متاسفانه نظر به مشکلات امنیتی در اونجا نتونستن عملی کنن. و مکنون هم مثلا تقریبا 1.5 ماه پیش در حدود 6.5 میلیارد دلار معادن افغانستان که قراردادش بسته شد که یکی از شرکت های چینایی بود که البته قرارداد امضا شد، ولی فعلا گام عملی برداشته نشده. به این معناست که من قبلا بر شما اشاره کردم تا جایی که ما با چینی ها کار کردیم، با بانک های کلانش ما کار کردیم، با اونها را من میبینم اونا خیلی در قسمت سرمایه گذاری خود خیلی زیرک هستند. و در اینجا چیزی که خیلی مهم است ایست وقتی قراردادهایی که صورت میگیرن، من فکر کنم که امارت اسلامی طالبان باید از یک میعاد در ازو باید از گنجانیده شود، که به این معنا وقتی که پروژه که امضا میشه باید از اونجا ما به نام گریس پیریود میگه میشه، یک زمانی که باید از گام عملی برداشته شود، و در صورتی که گام عملی برداشته نمیشه این پروژه باید است که دوباره فاقد اعتبار باشه. در غیر از او این پروژه میتونه که امضا شود و روی یک میز گذاشته شود. از او خاطر در اینجا من فکر کنم که قسمی که من بر شما قبلا هم اشاره کردم که چین از خطرات سرمایه گذاری در افغانستان آگاه است و حتی گاهی او را یک زیان عملیاتی اقتصادی میداند. اما چیزی که برای چین خیلی زیاد مهم است و موقعیت افغانستان است، منابع طبیعی بزرگ افغانستان است. چرا فراموش نکنیم که چین یک کشور بزرگ صادر کننده است و چین بیشتر به چیزی که ضرورت داره به منابع خام طبیعی ضرورت داره و افغانستان بهترین یک گزینه است. ما شاهدش بودیم که یک شرکت چینایی گفت که ما به هزینه 10 میلیارد دلار ما میخواهیم که در لیتیم افغانستان سرمایه گذاری کنیم. بله. پس به این معنی است که تا وقتی که این پروژه ها
گام عملی را بر نبرداره، ما نمیتونیم بگویم که البته این کدام فایده برای اقتصاد افغانستان خواهد داشت، چرا که ما در شرایط کنونی تولید ناخالص داخلی ما در حالت کاهش هستک. ما راپور بانک جهانی را که نشر شد دو هفته پیشتر دیدیم که گفت که در دو سال گذشته افغانستان 25% کاهش رشد تولید ناخالص داخلی داشته باشد. در صورتی که شما حرکات اقتصادی نداشته باشین، در صورتی که شما مثلا زمینی کار بیشتر نشه، مثلا مصرف بیشتر نشه، شما نمیتونین که رشد تولید ناخالص داخلی داشته باشین. فلهازا البته میتونیم بگیم که این پروژه ها خیلی مفید آور است، خیلی مؤثر است، خیلی میتونه مثبت باشه برای رشد تولید ناخالص داخلی افغانستان، برای تمام فاکتورهای مکرو و مایکرو اکونومیک افغانستان، ولی چیزی که خیلی مهم است، آیا این واقع بینانه عملی بودن میتونه یا نمیتونه در شرایط کنونی که ما با چالش های سیاسی دست پنجه نرم میکنیم؟ بله قریشی صاحب، تاسو خپل خبرو په ترس کې دا ونه وکړل چې چین افغانستان خامو موادو ته اړتیا لري، او ځکه دلته د دوی لیوالتیا هم ډیره ده، د دې ترڅنګ چې دوی دلته پانګونه کوي د پروسس لپاره د زمینی برابرولو له څومره اړتیا ده، ځکه دلته ګڼ کسان دي، په زرګونه کسان دي دلته چې هغه د کاری فرصتونو د نشتون څخه سر ټکوي، که چیرې دلته د پروسس لپاره هم زمینه برابره شي له یوې لورې خلکو ته کاري فرصتونه، او له بله پلوه به یعنی په جمع زړه باندې دغه کار مخته ځي، څومره مهمه ده دغه برخه؟ طبعا این یک موضوع خیلی مهم است که وقتی که دولت افغانستان یا امارات اسلامی طالبان وقتی که چنین قراردادها را در قسمت منابع طبیعی افغانستان اینا بسته میکنند، باید است که قسم ای باید است که در نظر گرفته شود که این پروژه ها باید است که جای کار را در مارکت افغانستان ایجاد کنند. به این معنا وقتی که این مواد خام استخراج میشن، نباید است که همه از این صادر شود، بلکه در اونجا باید است که شرکت های چینایی باید است فابریکه های را به وجود بیارن که این پروسس کنن و پروسس از این سبب ایجاد اشتغال زایی میشه، مثل که ما بر شما قبلا در قسمت مثل عینک برتون گفتم که اونا گفتن بودن که ما به حساب برمردم کار ایجاد میکنیم، سرک جور میکنیم، ولی صورت نگرفت. پس به این معناست که این خیلی مهم است که بعضی مسائل دیگه هم در پلی از این نظر گرفته شود تا در بیشتر از این مردم افغانستان و اقتصاد افغانستان و دولت افغانستان از این مستفید شود. دیره مننه کور ودان قریشی صاحب، چه وقت مرا کش. د اقتصادي چارو شنونکي هغلی سیار قریشي و چې بحث کې راسره اوس هم د خبرونو دوام. د پروان په کوی صافي ولسوالۍ کې 612 مترو په اوږدوالي د کرنیزو اوبو کانال چارې پیل شوې. د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت له لورې خپره شوې خبر پاڼه وایي چې دغه پروژه د یاد ولایت د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست په همغږۍ د خوړو نړیوال سازمان په مالي مرسته د افغان پراختیایي موسسې په تخنیکي همکارۍ ترسره کیږي. خبر پاڼه وایي یاد کانال د 1.8 میلیون افغانیو په لګښت د 612 مترو په اوږدوالي او د منتقل څخه د پروان تر کوی صافي پورې جوړیږي. په دې پروژه کې به 400 کسانو ته د کار زمینه برابره شي، او هر کاریګر ته به په میاشت کې 6400 افغانۍ نقدي پیسې ورکول کیږي. یا د پروژې په بشپړېدو سره به د نوموړي کلي د اوسیدونکو د کرنیزو اوبو ستونزې حل شي. په تخار کې د معیشتي او ټولنیز ملاتړ پروګرام د پروژو چارې دوام لري. د تخار د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست وایي چې دوی تخنیکي ټیم د بنګي ولسوالۍ په مورچالي، پایین، ګلچا او قنغور یایي کلان کړو کې د معیشتي او ټولنیز ملاتړ پروګرام د درو پروژو چارې دوام لري. په یاد پروژو کې د 1850 مترو په اوږدوالي د سړکونو ترمیم، هوارول، جغل اچول او د 90 مترو په اوږدوالي د ګیبوني دیوال جوړول پکې شامل دي. یاد پروژې د تخار د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست په همغږۍ او نظارت د ملګرو ملتونو د پروژې خدماتو دفتر په مالي مرسته او یوې موسسې په تخنیکي همکارۍ ترسره کیږي. په دغه پروژو 15,940,000 افغانۍ لګښت راځي چې په بشپړېدو سره به یې اړونده برخو کې د یادو کلو د اوسیدونکو ستونزې حل شي.
د پنشیر له بیلابیلو سیمو یو شمېر بهرنیو سیلانیانو لیدنه کړې ده. مسؤولینو په وینا پنشیر ته په سیاحتي سفر د پولنډ سیلانیانو یوه ډله ورغلې چې دغه ولایت له بیلابیلو سیمو څخه یې لیدنه کړې ده. پنشیر د اطلاعاتو او کلتور رئیس له یادو سیلانیانو سره په کتنه کې دغه ولایت د سیاحتي ځایونو، طبیعي جاذبو او تاریخي سیمو په اړه معلومات ورکړي دي. پنشیر د اطلاعاتو او کلتور رئیس نصرالله ملکزاده په دې کتنه کې ویلي چې دغه ډول سفرونه کولی شي د هیوادونو ترمنځ د کلتورونو په نږدېوالي او د اړیکو په ټینګښت کې ښه رول ولوبوي. د نوموړي په وینا د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو راهیسې پنشیر هره ورځ د ګڼو کورنیو او بهرنیو سیلانیانو کوربه وي. یاد ولایت ته تللو پولنډي سیلانیانو ویلي چې په خپل ډلهیز سفر کې به دغه ولایت له ټولو ښکلو طبیعي ځایونو او تاریخي آباداتو څخه لیدنه وکړي. لغمان کې د څارویو دوه کلینیکونه او یو د حیواني خوراکي زیرمتون ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. د لغمان د کرنې ریاست د هڅو د کرنې د پرمختګ نړیوال وجهي صندوق له لورې د 20,000 امریکایي ډالرو په لګښت دوه حیواني کلینیکونه او یو د حیواني خوراکي زیرمتون جوړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. یاد ولایت د کرنې رئیس محمد ولی محسن ویلي چې د څارویو کلینیک مرکز مهترلام، اړونده ګلارام او یو کلینیک په کرنچ او د حیواني خوراکي توکو زیرمتون په دې زیارت سیمو کې جوړ شوی دی. محسن په وینا د هر کلینیک لپاره د څارویو د ناروغیو کیمیاوي درمل، د واکسین ساتلو لپاره یخچال او اړونده وسایل ورکړل شوي دي. مسؤولینو په وینا دغه کلینیکونو په جوړېدو سره به د مالدارانو ستونزې حل شي. په لوګر کې د اوبو رسولو شبکو د شپږو ترمیماتي پروژو چارې دوام لري. یاد ولایت د کلیو د بیا رغونې او پراختیا ریاست تخنیکي ټیم د یاد ولایت په ازري ولسوالۍ کې د اوبو رسولو شبکو د شپږو ترمیماتي پروژو چارې پیل کړي دي. یاد پروژې د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست تر څار لاندې د یونیسف ادارې په مالي مرسته او د پراختیایي شوراګانو لخوا د 5,650,000 افغانیو په لګښت پلي کیږي. یاد پروژو په بشپړېدو سره به د سیمې 900 کورنۍ د څښاک پاکو اوبو ته لاسرسی پیدا کړي. زرنج ښار کې د پلي لارو د پخولو چارې پیل شوې. د نیمروز مرکز زرنج ښاروالۍ له لورې په دغه ښار کې د پلي لارو پخولو چارې پیل شوې دي. زرنج ښاروالۍ مسؤولین وایي چې یاد ښار کې د څه باندې 9,000,000 افغانیو په لګښت د سړکونو د پلي لارو د پخولو چارې پیل شوې دي. د زرنج ښار 1 کیلومتره سړک د پلي لارو د پخولو چارې د یادې ښاروالۍ په مالي ملاتړ د 9,118,000 افغانیو په پیل کیږي. د دغه پروژې چارې به په 5 میاشتو کې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. زابل کې د اوبو رسولو د یوې شبکې چارې پیل شوې دي. دغه پروژه د یاد ولایت د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست تر څار لاندې د یونیسف ادارې او د ایچ آر ډي آی موسسې په مالي مرسته د یو ساختماني شرکت په تخنیکي همکارۍ د مرکز قلات اړونده په ملایانو کلي کې پلي کیږي. د مسؤلینو په وینا په دغه پروژه 5,953,906 افغانۍ لګښت راځي. په یاده شبکه کې د 40,000 لیټر اوبو په وړتیا سره یوه ذخیره د 8 څلویښت شیردهنونو او د 14 سولر تختو نښلول پکې شامل دي. دغه شبکې د چارو په بشپړېدو سره به د یاد کلي د ښوونځي زده کوونکي او 30 کورنۍ د څښاک پاکو اوبو ته لاسرسی پیدا کړي. دنیا عالمان له اسلامي نړۍ غواړي چې اسرائیلو پر وړاندې خاموشي ماته کړي. دوی وایي ځواکمن اسلامي هیوادونه باید له فلسطین سره په ښکاره ودرېږي او د اسرائیلو پر وړاندې جدي اقدام وکړي. دوی ټینګار کوي چې اسلامي نړۍ باید د امریکا له اغېزه ځان خلاص کړي او د فلسطینیانو د حقونو خوندیتوب لپاره د اسرائیلي ځواکونو پر وړاندې یوه خوله شي. تازه د اسرائیلو په بریدونو کې 1,500 تنه نور فلسطینیان هم وژل شوي دي چې له دې سره د وژل شوو فلسطیني وګړو شمېر له 3,000 واوښته. د تیرو 12 ورځو راهیسې اسرائیلي ځواکونو د غزې په تړانګه کې پر فلسطیني ولس ځمکني او هوایي بریدونه پیل کړي دي چې تر دې دمه یې زرګونه فلسطیني مسلمانانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. خو تر اوسه هیڅ اسلامي هیواد او د اسلامي همکاریو سازمان د اسرائیلي ځواکونو دغو بریدونو ته کوم غوڅ غبرګون نه دی ښودلی. دیني عالمان وایي ځواکمن او له سیاسي پلوه باروسوخ اسلامي هیوادونو ته پکار ده چې د فلسطین د مسلمانانو هغه ډول ملاتړ وکړي څه ډول چې کفري هیوادونو له اسرائیلو ملاتړ کړی دی. دوی وایي اسلامي نړۍ باید د اسرائیلي ځواکونو د بریدونو د مخنیوي لپاره مشترک اقدامات ترسره کړي.
اسرائیلو د ملاتړ هیوادونو سره موازی اقدامات باید تر سره سی. هغه اسلامي هیوادونو چې هغوی ځواک لري، هغوی په سیاسي لحاظ باندې اهمیت لري، هغوی په سیمه او منطقه یا نړۍ کې نفوذ لري، د خپل نفوذ د خپل اهمیت نه پوره پوره ګټه پورته کړي، تر هغو د فلسطین موضوع چې ټول اسلامي نړۍ پورې تړلې ده، دې ته یو سالم یو داسې د پای ټکی کېښودل شي چې هم د فلسطین او هم د اسلامي نړۍ راتلونکي پورې تړلي. غوښتنه دا ده چې اسلامي نړۍ باید ځان د امریکا او نورو نړیوالو ځواکمنو هیوادونو له اغېز خلاص کړي او د اسرایلو د وروستیو بریدونو د مخنیوي لپاره په یوه خوله شي. باور دا دی که اسلامي نړۍ یو صف جوړ کړي، نو هیڅ کفري هیواد به پر مسلمانانو د برید جرأت ونه کړي. څنګه چې یهود رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کفر ملت واحده دی، دغه رنګ مسلمانان باید ملت واحده شي، د کفر د امریکې تسلط لاندې رانسي، د اثراتو لاندې رانسي، د اسرائیلو په مقابل کې باید ټوله اسلامي نړۍ ودرېږي او اسلامي نړۍ ملکونه هیوادونه د هغوی مشران حکمرانان باید یو اجتماع وکړي او د ټولې اسلامي نړۍ نه که هغه عرب دي که عجم دي د ټولو مسلمانانو نه وغواړي چې څنګه په نن په فلسطین باندې په غزه باندې په مسلمانانو باندې دغه تکلیف راغلی، دغه تکلیف موږ ټولو دی ځکه مسلمانان ټول داسې دي لکه یو جسد. دا چې اسرائیل له کومې ویرې پرته او د امریکا په مشرۍ د خپلو نړیوالو متحدینو له پراخ ملاتړ سره پر فلسطین بریدونه کوي، لامل یې د اسلامي هیوادونو خپل منځي اختلافات دي چې د مذهب په نوم او شخصي ګټو لپاره یې لري. دا چې مسلمانان ولې یو لاس نه دي په نړۍ کې، دوی په خپلو منځو کې په مذهبي جګړو او مالی او مادي جګړو باندې بوخت دي. همدا زموږ ګاونډي که پاکستان ده که ایران ده که شمالي ګاونډي هیوادونه دي، ټول مسلمانان دي. په دې 45 کالو کې څومره بشري جنایتونه زموږ د ولس او د مسلمانانو پر وړاندې وکړل او موږ په خپله هم څومره د خپل هیواد مسلمانان د خاورو سره سم کړل. دا هغه د مسلمانانو د کړنو نتیجه ده چې نن ورځ هر اقلیت کولی شي چې په دغه اکثریت باندې برید وکړي. پر فلسطین د اسرائیلو په بریدونو کې تر دې مهاله شاوخوا 3,500 فلسطینیان وژل شوي او په زرګونه نور ټپیان دي، خو د بشر حقونو په نوم نړیوالو ادارو او همداراز ملګرو ملتونو د فلسطینی وګړو لپاره چې دوی هم بشر دي هیڅ ډول غږ نه دی پورته کړی. نن چې په غزه باندې په فلسطین باندې په مسلمانانو باندې کوم ظلم روان ده، چیرته دی هغه حقوقي بشر، چیرته دی هغه خلک د حقوقي بشر غوښتونکي؟ نن کوم حال چې په عوامو په مسلمانانو باندې په فلسطین کې ده، په غزه کې ده، مسلمانان لږ راویښېدل پکار دي. په ملګرو ملتونو کې روسیا او چین پر فلسطین د اسرائیلو د بریدونو د درېدو غوښتنه کړې او زیاته کړې چې باید اور بند وشي، خو د امریکا او انګلستان په شمول ګڼو نورو هیوادونو د دغې غوښتنې مخالفت کړی دی. د کورنیو چارو سرپرست وزیر د ولایتي سفرونو په لړ کې پکتیکا ته تللی دی. سراج الدین حقانی په پکتیکا ولایت کې له قومونو ولسونو سره لیدنې کړې دي او د ملت پر یووالی یې ټینګار کړی دی. قومي مشرانو په یاده ناسته کې ټینګار کړی چې په نړیواله کچه د افغانستان تصویر ناسم وړاندې کولو پر ځای باید موجوده واقعیتونو ته پام وشي. د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی د 203 منصوري قلو وردو په 2 پل لیوا کې د سیمه ییزو چارواکو ترڅنګ د پکتیکا د کټوا سیمې له یو شمېر قومي مشرانو، سپینګیرو او ځوانانو سره کتلی دي. سرپرست وزیر د پکتیکا د ولسونو قربانۍ ستایلي او ټینګار کړی چې افغانستان او ملت ته د خدمت کولو ښه فرصت برابر شوی دی. دین د محبت او چې کومه سعادت خدای د کټوا ولسونو ته په مجموع کې د پکتیکا ولسونو ته یا د سمت ولسونو ته خدای ورکړی او موږ وخت سره تیر کړی دی. دوی په خپله لوږه تنده په بې خوبۍ بې ارامۍ باندې چې څومره هڅې تاسو کړې دي، د هغې د ستایلو د تقدیرولو د هغې عوض که موږ عاجزه یو، د الله جل جلاله درته اجر عظیم غواړي، خدای دې ټول نه قبول منصور وګرځوي. د نوموړي په خبره د هیواد له ازادۍ وروسته د آبادۍ هوډ پیاوړی دی او د خدای او ولس په مرسته به په دې هدف کې هم بری ته رسیږي. حقانی په خپلو خبرو کې ټینګار کړی چې له بې ازادۍ وروسته د هیواد د ودانولو قوي هوډ لري او د ولسونو په مرسته به یادې موخې ته رسیږي. چې دغه لارې موږ په خپله ووینو، دا مشکلات ووینو، بغیر د دې نه چې تا سره ته ووایي که ونه وایي، په نیت که په خدای چې دغه وي، چې سرکونه خدای چې موږ ته واسطه کړي، دا به هم جوړوي، هسپتالونه به هم جوړوي، مدرسې او مکتبونه به هم جوړوي،
که څومره د ژوند ضرورتونه یې دا به موږ پوره کوي. هېڅ معلومات نه دی راته راغلی چې یو څوک د چا کور ته په شپه کې ورغلی دروازه یې ورټکولې ده. الحمدلله تر اوسه پورې په ټول کټواز کې موږ په دې باندې معلومات نه لرو چې یو څوک راوستل شوی یو مجرم هغه مخکې له وخت نه وهل شوی ده، هغه سپارل کېږي هغه خپلې مربوطه مرجع ته. نو د کټواز ولسه نور هم مطمئن شي چې عمارت ځان د تا دوست بولي، د عمارت پرسونل ځان د تاسې بچان بولي، ځان له تاسې نه بیل نه بولي، تاسې هم ځانونه بیل مه وشکبولئ. د 203 منصوري قل وردود په دویمې پلې لوا کې د پکتیکا اوسیدونکو له سرپرست وزیر او نورو مسؤلینو سره په لیدنه کې ټینګار کړی چې د ملت او حکومت ترمنځ واټن نشته او ځینې بهرنۍ کړې او رسنۍ په دې کوښښ کې دي چې د افغانستان تصویر په کور دننه ناسم وښیي او د افغانانو ترمنځ تفرقې ایجاد کړي. که چیرې مخکې یو میلیون شهیدان ورکړي، اوس د تاج تر څنګ دوباره دوه میلیونه شهیدان ورته آماده یو. چا ته دا موقع نه ورکوو چې بیا د موږ په حریم، د موږ په اسلام، د موږ په ناموس، د موږ په خاوره تعرض وکړي. غربي رسنۍ کله په یو نامو کله په بل نامو باندې خبرې کوي، ګوریا اوس بیا غواړي چې افغانستان کې ناورین رامنځته کړي. ګوریا کله یوه مسله رامخته کوي او کله بله مسله رامخته کوي، خو الحمدلله له دارې وارې د خپل افغانستان ملت دا د موږ مشران او دا د موږ رهبرین ګوریا او دا د موږ مسؤلین ګوریا ښه وپېژندل چې دا په خپل امت باندې ډېر شفقت ناک دی. ګوریا د حکومتي لوړپوړو چارواکو او ولسونو ترمنځ ناستې مهمې بلل کېږي او ټینګار کېږي چې د ملت هغو غوښتنو ته د ځواب وویل شي چې د دوی مشروع او شرعي حق دی. بیا هم خراغلی په همدغه موضوع د لا څېړنې لپاره راسره د سکایپ له لارې د چارشنونکي هغلی شرقه بیانځی دی چې دوی سره به په دغه موضوع باندې لا ډېرې خبرې ولرو. بیانځی صاحب، تاسو ته ډېر ښه راغلاست، سویم ستړي موشئ، په خیر راغلی بحث ته. ډېره مننه خورې، تاسو ته هم سلامونه احترامات تقدیموم، مهرباني وکړئ. علیکم سلام، یو ځل بیا هم ښه راغلی بیانځی صاحب. تاسو د سفرونو په تړاو باندې کره ته معلومات راکړئ، د کورنیو چارو سرپرست وزیر د نورو سفرونو په لړ کې چې نورو ولایتونو ته درلودله، دا ور پکتیکا ولایت ته په سفر باندې تللی و، موخه یې څه ده دغه سفرونو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محترم خورې، اول تاسو ته او ستاسو تخنیکي همکارانو او ستاسو د تلویزیون د لارې نه ستاسو ټول اوریدونکو او لیدونکو او د افغانستان ټول مجاهد ولسته او د امارت مشرانو او کشرانو ټولو ته مجاهدینو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. زه باور لرم چې محترم اقانی صاحب د داخله چارو سرپرست وزیر چې نن پکتیکا ته یا پرون نن پکتیکا ته تللی دی او هلته غواړي چې خپل ورونه د نږدې نه وګوري او د هغو ستونزې ورسره حل فصل کړي. مخکې څو ورځې د مخه د پنجشیر ولایت ته تللی و، همدغه شان د فکر کوم چې کوم شلو دریشو ولایتو ته سفر کړی دی چې خپل ورونه د نږدې نه وویني. دا ځان له دا نه دی کولی شو چې یو څوک یې لیږلي وي، مګر دا چې مشران دي او هغه ملت ټول دی او دسې دي لکه اولادونه، نو اولادونه د مور پلار په لیدلو باندې خوشحالیږي، تسکین پیدا کوي، انرژي ترلاسه کوي او په څنګ کې هغه څه چې غواړي چې دی سره شریکي، نو خوله په خوله اوږه په اوږه ورسره خپلې خبرې شریکوي او اوږه په اوږه ورسره خپل همکاري اعلانوي، هم د ملت ته خوانه دی ته او هم د دی د خوانه ملت ته. دا چې اوس هم تقریبا دوه کاله وروسته دی ځي، طبیعي ده چې مخکې د دې څه امنیتي ستونزې وې او په 50 کاله انقلاب تیر شوی او دښمن همیشه په کمین کې ناست وي، نو د دې لپاره او اولیتونه ټول امنیت ته ورکړو چې اول امنیت هم د دوی لپاره او هم د ملت لپاره آماده شي. نو پس د هغې نه دا اوسنی سفرونه چې ترسره کوي دا ډېر زیات معقول او ډېر په ځای او ګټور سفرونه دي او دې نه به ډېر ښه ګټې ترلاسه کړي. بله بیانځی صاحب، تاسو یادونه وکړله چې دغه سفرونو موخه د خلکو ستونزو اورېدل او دغه ستونزو ته رسېدنه ده. څومره ستونزو ته رسېدنه شوې ده په دغه وړاندې سفرونو، کوم چې ننګرهار ته و، کوم چې هرات ته و، دلته خلکو خپلې غوښتنې لرلې، تاسو به اورېدلې وي څومره رسېدنه شوې ده غوښتنو ته، ستونزو تر کومې کچې حل شوې دي؟ نو امارت ټول د یو ونې مثال لري، د
مدنیاتو د خارجه وزارت د فوایدامي د وزارت د او بخ د زراعت د ټول وزارتونو غنټای چر غونډیږي ټول وی بدني ترازی او دا چې مثلا د داخله چارو سرپرست وزیر زی ولایت ته د دې ټول در لا سرهړو او یا د زین نیمګړتیاو په باره کې د خلکو سره چې خبرې کې دا ځان له داخله وزارت پورې تړلې ستونزې نه دي بلکې ټول د ملت په کچه باندې او بیا بل خاصه د مغه ولایت په کچه چې مثلا دی ورته ورغلی د خلکو سره خپل ستونزې شریکي او هغه ته جرأت ورکوي چې ځکه دا اسلامي نظام کې چارواکي داسې نه دي لکه په دیموکراتیکو په جمهوریتي نظامو کې چې چارواکي به لکه خدایانو حیثیت درلود په دې کې چارواکي د ملت خدمتګاران دي ځان نه د ملت مامورین ګڼي د هغو نه معاش اخلي اصلي حاکمیت په اسلامي نظام کې د اسلامي اساسي قانون دی او اسلامي اساسي قانون د پاره هیڅوک مستثنا نه دی هم د وزیر په کچه هم د امرالمؤمنین په کچه او هم د ساده دهقان په کچه باندې نو دوی غواړي چې هغو ته همدا اطمینان ورکړي چې دا خپلواکي ترلاسه شوې ده تاسې کولای شئ چې خپل حقوق پوښتنه وکړئ مستقیما موږ درته راځو تاسې موږ ته راتلی شئ هغه فاصلې چې پخوا موجودې وې هغه نورې د منځه تللې دي او موږ او تاسې لاس په لاسه اوږه په اوږه به دا ملت په ګډه سره جوړو بله بنځه سه وړاندې لدی چې د دغه لیدنې په تړاو باندې چې کمی سرګندونې وي د خلکو غواړم او تیر کې چې کومه لیدنه شوې وه په هرات کې لکه څنګه چې ما مخکې پوښتنه کې هم تاسو ته ویل په هرات کې لیدنه شوې وه د کورنیو چارو سرپرست وزیر هلته تللی و ننګرهار ته تللی و وردګو ته بامیانو ته همداسې نورو ولایتونو ته تللی و دغه دوه ولایتونو کې د خلکو جدي غوښتنه چې وه د نورو غوښتنو تر څنګه یو دا و چې دوی ویلي و چې زموږ خویندو ته دې د زده کړو اجازه ورکړ شي او لکه څنګه چې تاسې هم ویلې اسلامي امارات کې بیلابیل چارواکي دي نو هغه د دوی پرېکړه یوه ده ټول یوې مرجې ته راجع کېږي هغه غوښتنې چې دي دغه غوښتنې څومره ځای نیولی شي په دغه ولایتونو کې کله چې ورځي لیده کاته په دغه ځای کې موجود وي د مشرانو غوښتنې بیا دا وي دغه مشرانو غوښتنو ته ترجیح ورکول څومره مهم دي دغه پښتنو چې د جنو لپاره د زده کړو دروازې پرانستل شي کدا د بارانو اشغالګرو هوادو د خواني زور سره دومره ډیر توافق نه لرم چې هغه کوشش کوي چې موږ خپلواکي یو ډول د چیلنج کی او داسې وکړي چې موږ سره د تویو لکه تیر ادارې په شان ته هغه به کوي که موږ سره تویو چې دا به نه کوي هغه به نه کوي مګر د ملت ته خوانه کدا خبرې د دې مشرانو سره یو شریکیږي ډیر معقوله بله بله باندې سب قومي مشرانو په ټوله کې حالت شته خلکو چې کوم ولایتونو ته وزیر سه محترم تللی و حالت دغه غوښتنې مطرح شوې وي څومره مهمه دي ترجیح ورکول ورته ځکه دا د بهرنیانو غوښتنه نه خپل د ولس غوښتنه ده او کله چې دوی ورزي د خلکو ستونزو دا اوریدلو لپاره دغه ستونزو ته ترجیح ورکول بیا څومره مهم دي څومره ورکړ شوې ده ترجیح بلکل زم دې نقطې ته راتلم ستاسو خبر مثلا وانه ورې د خو ما هم دې خبرې ته راتلم چې د ملت ته خوانه د دې ډول پښتنو شریکول یا دې ډول ستونزو شریکول چې جن لپاره د ښوونځیو د پوهنځیو دروازې پرانستل شي ډېر معقول ام مشران باید اوس دوه کاله وروسته باید ورته یو مثبت ځواب ورکړي دې لپاره باید کار کړی وي کې تعلیمي نصاب وي هغه هم باید آماده کړی وي که د ښځو د حجاب مسله هو یو مشکل یو ستونزه شتون لري چې هغه فکر کوم چې د ښځینه معلمینو او مامورینو کموالی به وي چې هغه ځینې امریکایانو اختطاف کړي ځان سره یې وړي او په ضمن کې هغه شان صحیح تعلیمي کچه باندې معلمین هم پخوا هم نه وي ځکه چې پخوا د جنکیو او هلکانو سره شریک درسونه ویل نو د جنکو معلمین ته ضرورت هم نه و او امریکا هم نه غوښتل چې د جنکو دپاره د ګنې ځانګړي معلمین وروزل شي او یا دې روزل شوي وي نو په دې خاطر باندې اوس چې د اسلامي امارت نظام راغلی مجبور دي چې د جنکو او د هلکانو مکاتب سره بیل کړي د هغو دپاره مخشان چاپیریال جوړول چې ټولې مامورین او معلمین ټولې ښځینه وي حتی عملی هم ښځینه وي او د یو ښه حیا او عزت چاپیریال کې دوی وکولی شي چې زده کړې ترلاسه کړي او آینده د ملت دپاره کار وکړي او زحمت وباسي او لاسته راوړنې ولري د خپلو ورونو سره په ګډه باندې
نو دا معقول دغه ستونزې دي چې او زه یقین لرم چې اسلامي امارت هم د دې نه کله انکار نه دی کړی. هغې پخپل علما دي، هغې شاګردان دي، او هغې د علم په اهمیت باندې تر ټولو زیات ښه پوهېږي. او بیا د هر مملکت لپاره چې علم نه وي نو هغې به څنګه اقتصادي وده وکړي یا به نورو فني مسایلو کې به دی مخته لاړ شي. نو جبرن ضرورت دی چې جنکۍ او هلکان یو شان ته علم حاصل کړي. مګر پرشتو په انتخابولو کې دا شته دی چې مثلا جنکۍ نشي کولی چې شاخه کارونه وکړي، مثلا په سرکونو کې یا په نورو سختو کارونو کې دی داخل شي، لکه د نارینهو په شان ته لکه نارینهو فزیکي جسامت د جنکو د ښځو په نسبت باندې لږ قوي تره دی. نو په انتخاب د رشتو کې شاید ورته راووه چې یاره دا رشته انتخاب کړه، مثلا مهندسي یا زراعت په باره کې یا د نورو سرک سازۍ او دې شیانو انجینرۍ په ساحه کې، مګر چې نورې سطحې لکه ډاکټري نرسنګ دې ته تجارت دې ته ورته نورو برخو کې چې کومه برخې وي کومې ستونزې دغه وي رشتې وي هغه کولی شي د انتخاب کې هم پوهنتونونه ووایي او هم ښوونځي پوهنځي ټول ووایي او هم د کار ساحه ورته هماغه شان د مسایله کې چې په اسلامي نظام کې په یو حیا او حجاب کې ترسره شي. بله بیان صاحب، تیر ورځ لیده کاتو کې چې پکتیکا ولایت ته د کورنیو چارو سرپرست وزیر تللی دی، دلته په یووالي او همدارنګه د واټنونو په نشتون باندې خبرې شوې دي. ټینګار پر یووالي او همدارنګه چې د اسلامي امارات او د ولس ترمنځ واټن نشته دی، په دې باندې خبرې شوې دي. دغه مسله څومره اوس همدغسې په همدې شکل باندې ده چې اسلامي امارات او د ولس ترمنځ واټن تر کومې کچې دی، یووالی تر کومې کچې پورې دی، څومره د خلکو غږ ته رسیدنه شوې ده؟ نو ته ټول بهترین مثال او بهترین ثبوت خدا دی چې کدا ولس مجاهد ولس اسلامي امارت ترشا ولاړ نه وي، نو امریکا ته تنها او بیا د 800 هیوادونه سکه چې اته اسلامي هیوادونه او زمونږ ګاونډي هیوادونه هم ورسره ملګري په هر اړخیزه ډول باندې، او بیا هم مونږ وکولای شو چې خپلواکي ترلاسه کړو او اسلامي نظام پلی کړو. دا د امارت دغه نه ډېره پورته وه، دا که مجاهد ولس دوی سره ملګری نه وي، د شپې به خلکو جهاد کوو، د ورځې به کار کوو. اوس دا چې لږ شان ته د اسلامي نظام یا د امارت نظر مات شوی په همدغه جنکوب مکاتب چې هغه هم دوی غواړي چې شرایط اماده کړي په یو شرعي حجاب کې او په اسلامي چاپیریال کې دوی وکولی شي چې خپل زده کړې ترلاسه کړي. نو دغه واټن خارجي اشغالګر هیوادونه کوشش کوي چې مثلا د ښځو نه یو ګوند جوړ کړي لکه نور ګوندونه او قومونه، او دا مثلا د استعماري قدرتو خو همدا کار دی په مطلوب هیواد کې چې وایي وویشه حکومت وکړه. نو د دغه ایشلو لپاره علاوه ګوندونو باندې قومونو باندې حتی اوس کوشش کوي چې د ښځو نوم یو ګوند جوړ کړي او د نارینهو سره مثلا په تقابل کې واچي یا د اسلامي نظام سره په تقابل کې واچي. نه، دا د ټولو افغانانو چې هغه نر دی که ښځه که جنۍ ده که سړی ده که مېرمن ده که ماشوم دی، د ټولو شریک نظام دی، د ټولو شریک هیواد دی. بله بینځه صاحب، له دې پرته بله خبره چې تېره ورځ په لیدنو کې مطرح شوې ده، هغه ویل شوي دي چې په افغانستان کې حالات ښه دي او دلته په لوی لاس باندې د افغانستان تصویر ناسم وړاندې کېږي، د چا له لورې وړاندې کېږي د افغانستان تصویر ولې؟ نو دې کې خو شک نشته چې ټوله دنیا تقریبا دې ته نږدې شوه چې نړیوال حکومت اعلان کړي، او حتی اسلامي هیوادونه ټول سیکولر هیوادونه دا چې ورته جمهوریت وایي، جمهوریت هماغه دیموکراسۍ معنا لري، یعنې لکه په امریکا کې چې یو حزب نوم دیموکرات دی او بل نوم ریپبلک دی، یعنې جمهوریت او دیموکراسي، یعنې دواړو یو نوم کې دی منتها په جدا وایي الفاظ مترادف معنا یې واحد. نو دې خاطر باندې ټوله دنیا یو شی وه او نړیوال حکومت اعلانې دی چې ټول دغه نړۍ هیوادونه به د سټیټونو حیثیت کړلی او فدرالي حکومت ته به ټکس ورکوله، مالیه به ورکوله. مګر الحمدلله هغه د اسلامي امارت او د افغانستان د مجاهد ولس په د مټو باندې او د خدای الهي نصرت باندې هغه معادله ماته شوله، هغه یو قطبه نړیواله شانشایی په څو قطبه بدله شوله، او بالاخره د دې د توقع خلاف هماغه اسلامي نظام چې دی په اوله کې نړول او دی لا دلته چې بیا دغه اسلامي نظام پلی شه او خپلواکي موږ ترلاسه کړو، او داسې خپلواکي چې ټول یعنې په رسمي ډول ټول نړیوال په هغه کې حضور درلوده، او موږ د امریکا سره د خپلواکۍ هغه تړون امضا شه او موږ خپلواکي ترلاسه کړه. نو دا خپله دا معنی چې هغه کلم
نغوا وختل چې د خپلواکي مونږ تراکي او د دې او د دیموکراسي نظام چیلنج کی نو کوشش کوي چې مثلا په نظامی ډګر کې ماته خپل د اوس په دغه استخباراتي او په تبلیغاتي او په نور د اقتصادي بندیزونو باندې او یا بعضی مقاومتونه حتی د داعش د دې د خوانه جوړ شوی دی چې اسلامي امارت کمزورې کی او یو ډول د چیلنج کی نو دا د دې او د امنیت راوستلو لپاره ټول دنیا حیرانه پاتې ده مګر بیا هم دې کوشش کوي چې په یو ډول د ډولونو اسلامي امارت تستونځي خلکې کې اقتصادي وي که د مقاومت د خوانه وي که د تبلیغاتو د ښځو د خوانه وي او که د نورو طرفونو حتی د هرات زله هم زه یقین لرم چې دا زله نه ده دا د ایران د خوانه خبر ده چې ماته رارسېدلی چې ایران د خوانه ضروري وسلې کارول شوي دي. ډېره مننه. کور مو ودان چې وخت مو راکړ بحث مو وکړ. ډېره مننه تاسو هم. د چارو شنون کې شرقه بیانځي او چې باس کړه سره وسم د ملرو له دمه ورسره د خبرونو دوام. سړی مشه خبرونو دوام ته خرغلی د غزې پر الاهلی عرب روغتون د اسرایلو د برید له امله له 500 زیات ملکي کسان وژل شوي دي. دا کسانو د اسرایلي ځواکونو د هوایي بریدونو له ویرې یا د روغتون ته پناه وړې وه چې د تېرې شپې په هوایي برید کې نږدې ټول وژل شوي دي. افغانستان د بهرنیو چارو وزارت دغه برید غندلی او اسرایلو له لورې د روانو بریدونو پر وړاندې یې د غږ پورته کولو غوښتنه کړې ده. د دې تر څنګ د اسرایلو دغه بوږنوونکی برید د نړۍ د ګڼو هیوادونو ملګرو ملتونو اسلامي همکارۍ سازمان د اسلامي هیوادونو لیګ او ګڼو نورو سازمانونو او ادارو لخوا غندل شوی دی. د غزې په تراړه کې د الاهلی عرب په نامه د اسرایلي ځواکونو د تېرې شپې د هوایي برید په پایله کې له 1500 زیات ملکي کسان وژل شوي. ویل کېږي په دې برید کې ډېری وژل شوي کسان ښځې او ماشومان دي چې پر غزې د اسرایلي ځواکونو د ړندو هوایي بریدونو له ویرې دغه روغتون ته پناه شوي وو. د الاهلی روغتون پېښې ته غبرګونونه څه دي؟ دغه پیښه د ډیرو هیوادونو لوري په کلکه ټکو غندل شوی او بشري جنایت بلل شوی. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت دغه پیښه په کلکه ټکو غندلې او د نړۍ هیوادونو او د بشري حقونو نړیوال مدافع سازمانونه یې ننګولي چې ګواکې په فلسطین کې د اسرایلو بشري جنایت ته چپه خوله ناست دي او د غزې په ملکیانو د روانو ظلمونو او وحشتونو پر وړاندې خاموشي خپله کړې. د افغانستان اسلامي امارت د ټول نړۍ پر ولسونو او حکومتونو د بشر د حقوقو په نامو مدافع و سازمانونو ملګرو ملتونو او د اسلامي همکاریو پر سازمان غږ کوي چې هر څه ژر د اسرایلو وحشتونو د تکرار مخه ونیسي او یوازې په غندنو بسنه ونه کړي. د اسرایلو له وحشت څخه د ځینو هیوادونو ښکاره ملاتړ او د ځینو خاموشي د دې زمینه مساعد کړې چې صهیونیستي رژیم خپلو مظالمو او وحشت ته دوام ورکړي. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونو ګوتریش وایي دغه برید سخت ویرولی. نوموړی دغه راز په غزه کې د بشري تراژیدۍ د لا پراختیا د مخنیوي په موخه له دواړو لورو د اوربند غوښتنه کړې. پر الاهلی عرب روغتون هوایی برید چې پکې سلګونه ملکي فلسطینیان ووژل شول سخت وویرولم. دغه برید په کلکو ټکو غندم. زه د دې پېښې له قربانیانو سره ځان شریک ګڼم. د نړیوالو قوانینو له مخې روغتونونه او صحي کارکوونکي باید خوندي وي. زه په منځني ختیځ کې د بشري کړکېچ د لا پراخوالي د مخنیوي په موخه په بیړني ډول د اوربند غوښتنه کوم. له برید څو ساعته وروسته د حماس ډلې د سیاسي دفتر رئیس اسماعیل هانیه د الاهلی عرب روغتون پېښه د فلسطینیانو ډله ییزه وژنه او قتل عام بللی. نوموړي د فلسطیني وګړو په وژنې د نړۍ چوپتیا ته د ملکیانو د وژنې نوم ورکړی. تنديدا بهذه المجزرة بهذه الوحشية زد نړۍ پر ټولو ازادو خلکو ملګرو ملتونو امنیت شورا د ملګرو ملتونو پر عمومي اسامبلې او د بشري حقونو او حقوقي بنسټونو عرب لیګ او د اسلامي همکاریو پر سازمان غږ کوم چې دغه بوږنوونکی قتل عام وغندي. زه د اسرایلو له لورې دغه ډله ییزې وژنې په کلکه غندم. دا زموږ د ماشومانو زموږ د ښځو او زموږ د مشرانو د وینې تویولو جواز او په دې برخه کې خوره شوې چوپتیا باید دوام ونه کړي. بل پلو د ایران ولسمشر دغه پیښه جنایت او د اسرایلي رژیم د له منځه تللو پیلامه بللې. نوموړي پر دې پیښې د نړۍ د هیوادونو خاموشي تر پوښتنې لاندې راوستې. د امریکایي او اسرایلي بمونو اور چې د غزې پر المعمداني روغتون کې د فلسطیني مظلومو ټپیانو پر سر وورول شول ډیر ژر به صهیونیستي رژیم له منځه یوسي.
د دې جنگي جنایت پر وړاندې د هیڅ خپل واک انسان لپاره خاموشي روا نه ده. بل پلو بیا د ایران د بهرنیو چارو وزیر دې پیښې ته په غبرګون کې اسرائیل جالی رژیم بللی او د ملکیانو پامه وژنه یې تورن کړی. د صهیونیستي رژیم له لورې په المعمداني روغتون کې د زرګونه بېګناه ماشومانو او ښځو قتل عام او د ترسره شوي بګنوونکي جنایت وروسته د دې وخت رارسېدلی چې د نړۍ ټول بشریت د دې جعلي او د داعش په پرتله څو چنده کرکجن رژیم پر وړاندې ودرېږي. وخت پای ته ورسېد. سعودي عربستان د اسرائیلو له لورې ترسره شوی برید ظالمانه او د ټولو بشري او نړیوالو قوانینو ضد عملیات کړی. د دې هېواد د بهرنیو چارو وزارت له لورې په خپره شوې اعلامیه کې له ملګرو ملتونو غوښتل شوي چې اسرائیل د ملکیانو له وژنې راوګرځوي. سعودي عرب په الاهلي عرب روغتون د اسرائیلي ځواکونو وروستی ظالمانه برید په کلکو ټکو غندي. دغه برید د بشري حقونو پر اړوند قوانینو سربیره له ټولو نړیوالو قوانینو او نورمونو ښکاره سرغړونه او نقص دی. سعودي عرب پر اسرائیلي اشغال کوونکو غږ کوي چې د نړیوالو له غوښتنو سره سره د ملکیانو وژنې ودروي. د دې ترڅنګ چې فرانسه د اسرائیلو کلک ملاتړی هیواد دی او پر اسرائیلو د حماس ډلې د اکتوبر د اوومې له بریدونو وروسته یې د دې هیواد خوا نیولې وه، خو د تېرې شپې له برید وروسته یې دغه برید غندلی او د هیڅ راز توجیه وړ یې نه دی ګڼلی. پر روغتون برید د توجیه وړ نه دی. هیڅ شی د ملکیانو وژنه نشي توجیه کولی. فرانسه په غزه کې پر الاهلي عرب روغتون برید چې پکې ګڼ شمیر ملکي فلسطینیان وژل شوي غندي او ځان ورسره شریک بولي. له ځنډ پرته باید د بشري مرستو د لاسرسي لپاره غزې ته لارې پرانستل شي. دغه راز د اروپایي ټولنې د اروپایي کمیسیون مشر او د جرمني د دفاع پخوانی وزیره که څه هم له ورایه د اسرائیلو ملاتړې ده، خو وایې دې پیښې خوښنه کړې ده. نوموړی پر روغتونونو او ټولنیزو سیمو بریدونه د توجیه وړ نه بولي او په دې پیښه کې د ښکېلو کسانو او ډلو سره د قانوني چلند غوښتنه کوي. زه په غزې کې پر الاهلي عرب روغتون د ترسره شوې برید او د رامنځته شوې پراخې مرګ ژوبلې له کبله خواشینی یم. پر روغتونونو چې له صحي کارکوونکو او ملکیانو ډک دي، هیڅ راز برید ته پلمه نه موندل کېږي. حقیقتونه باید په ډاګه شي او هغه کسان چې په دې برید کې لاس لري باید مسؤول وګڼل شي. د دې ترڅنګ د اسلامي همکارۍ سازمان دغه پیښه غندلې او د غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په مشرۍ د بیړنۍ ناستې غوښتنه کړې. د دې ترڅنګ په بېلابېلو هیوادونو کې د امریکا او اسرائیلو د سفارتونو تر مخې فلسطینیانو او د اسلامي هیوادونو وګړو لاریونونه کړي او په غزه کې پر فلسطینیانو د اسرائیلو بریدونه د بندېدو غوښتنه کړې. سربیره پر دې په پام کې د ملګرو ملتونو امنیت شورا نن هغه پریکړه ته رایه ورکړي چې پر اسرائیل د حماس برید د یو بوږنوونکي عمل په توګه او همداراز د ملکي وګړو پر وړاندې تشدد او ترڅنګ یې د غزې میلیونونه اوسیدونکو ته چې مرستو ته سترګې په لاره دي په بشري مرستو کې ځان غندي. بل پلوه بیا د امریکا ولسمشر جو بایډن منځني ختیځ ته د خپل سفر په لړ کې اسرائیلو ته رسېدلی او د دې هېواد له لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو سره یې لیدلی. ټاکل شوی په دې لیدنه کې امریکا یو ځل بیا له حماس ډلې سره د اسرائیلو د دریز ملاتړ وکړي او د خپلو پوځي او سیاسي مرستو همکاریو ډاډ ورکړي. د اسرائیلو او حماس ډلې ترمنځ د 12 ورځنۍ جګړې وروسته د وژل شویو ملکي فلسطینیانو شمېر نږدې 4000 ته پورته شوی. په دې بریدونو کې تر دې دمه له 10000 ډېر ټپیان شوي او د غزې په تراړه کې د هستوګنې سلګونه کورونه، روغتونونه او ودانۍ په بشپړ ډول ویجاړې شوي. یو شمیر تقاعد شوي کسان یو ځل بیا له حکومت د خپل تقاعد غوښتنه کوي. دوی وایي له تیرو دریو کالو یې د تقاعد حق او امتیازات نه دي ترلاسه کړي او له همدې کبله د ګڼو اقتصادي ستونزو سره مخ دي. کارپوهان بیا ټینګار کوي چې د تقاعد امتیاز د متقاعدینو حق دی او حکومت دې د دوی اقتصادي ستونزو ته په کتو د حق ورکړي. د سرپرست حکومت له واکمنېدو راهیسې په ځلونو متقاعدینو د پلازمینې کابل په ګډون په یو شمیر ولایتونو کې د اعتراضي غونډو په ترڅ کې د خپل تقاعد غوښتنه کړې. تازه یو ځل بیا د تقاعد ریاست مخې ته راټول شوي متقاعدین د خپلو حقونو د نه ورکړې له امله راټول شوي او له سرپرست حکومت غوښتنه کوي چې دغه حق دې ورکړي. دا بای چې دمنګه خو دغه غږ واوري او دمنګه غږ طلبای کوي، په منګ شفقت وکي، په منګ مهرباني وکي، دمنګ په اولاد زړه خو کی ژمه را روان ده، منګ د یو علم مشکلات سره مخامخي او دمنګه د متقاعدینو د معاش د اجرا کولو پیسې کې خپل محترم ریاست تقاوت ته وزارت مالیه ته دند ورکی. دغه تقاوتی می د سړی را ترا کی هغه کی چې ما یو مشکل راوشي، د ما یو غروشي زی خېټې ته شم، زه مریضۍ ته شم، زه کرایي ته شم، زه خصو ته شم، زه چش ته شم،
ادیغه خبره بیګای خرم سبا ته ایرانه سبا خری بیګا ته ایرانه کوم خبره ته زور رسیدم نه دیغه خبره مزور لارم چې راته مزوری وکړی وړیا وسای و مل شو دغه تقاوت باندې منګ خپل شپې ورځې تیرولې دغه متقاعدین وای اقتصادي ستونزې او شتر رسیدلی او ان ځینې د سړک په سر سوال کول ته اړ شوی دوی وای چې په تیرو څلوېختو کلونو کې د خپل هیواد لپاره خدمت کړی او په خبره یې دای خپل قانوني حق دی چې باید ترلاسه کړي وس خدای دغه نظام موږ تر کړه د دې نظام موږ باید قدر او عزت وکړو خو ولې د امارت اسلامي نظام موږ دغه تقاضا ده چې موږ سره د مور او د مېرې چلند نه کوي موږ ته د خپل کم تقاوت چې موږ ته تعین شوی دی دا داسې نه ده چې موږ کنې کوم خیرات غواړو یا مثلا صدقه غواړو دا خبره نشته موږ فقط وایو چې دغه تقاوت دې موږ ته راکړي دا زموږ د پیسو نه ګرځېدلی حق دی او موږ ته به داسې ویل شوي چې تاسو دا پیسې چې تاسو نه ګرځي تاسو ته موږ په بعد تقاوت نه به تجرا کیږي ما دامی سرزمین خدمت کردیم ما دامی وطن خدمت کردیم ما از خارج نامدیم ما حق مسلم خدا میخواییم این متقاعدین های بیچاره مدت 30 سال میشود که پشت از آمو تقاعد میخواه هنوز میگه که توشی ها نامده 11 ماه شده در قندار رفته هنوز میگه منتظر باش که توشی میایه هنوز نامده توشی برای ما نمیایه منتظر باشیم در حقوق چارو کارپوهان ستونزو تا پکتو دا در هر حکومت مسئولیت گنی چه در متقاعدین حقوق ور کردی دول سرپرست حکومت غواړي چې د متقاعدین حقوق ژر تر ژره ورکړي او په خبره کې چې سرپرست حکومت د بودیجې له کمښت سره مخ وي نو د ځانګړې طرحې له مخې د ټکټانه توګه پیسې ورکړي زه هم وایم چې دغه خلکو ته تقاعد د دوی حق دی باید ورکړل شي ځکه دولتونه به ځي او راځي نور دولتونه به ځي دا که نه بیا به د دوی تقاعد کسان چې دي بل دولت به راځي به یې نه ورکړي نه دا د دوی خپله حق دی دا باید ورکړل شي اسلامي امارات مشرانو باندې مونږ غږ کوو دوی ته مونږ وایو چې تقاعد شوي کسانو ته چې کوم تقاعد یې دی خپلې پیسې دي دغه باید ورته په ټیم ورسیږي او بل دا که دوی بودیجې نشتوالی وي بیا څه نه څه مشکل ستونزه کوي په دې کې دې لپاره بیا دوی په داسې پلان باندې کار وکوي چې کشورې نشي ورکولی ورته په دوه دریو مرحلې کې دي کې چې یو مرحله دوه مرحله درېیمه مرحله داسې دې وشي که څه هم دغه موضوع مو د اسلامي امارت له مسؤلینو سره شریکه کړه خو د راپور تر خپرېدو یې ځواب رانه کړ له دې وړاندې حکومت یې د موضوع په دیني عالمانو پورې تړلې بللې وه او په خبره یې په دې اړه د دیني عالمانو له مثبتې پرېکړې وروسته به د هغوی حقوق ورکړل شي بیا هم ښه راغلی په همدغه موضوع د لا ډېره بحث او خبرو لپاره راسره په سټډیو کې د متقاعدینو استازی ښاغلی میرویس صالحي زاده دی چې له دوی سره به په دغه موضوع باندې لا ډېرې خبرې ولرو صالحي زاده صاحب ستړي مو شئ په خیر راغلی تشکر از شما سلام مجدد برای خودتان و به تمام کارکنان تلویزیون شمشاد و بینندگان عزیز که ما را فعلا تماشا میکنن و میبینن چی در داخل کشور و خارج کشور است سلام های خدا برشون میرسن علیکم سلام یو ځل بیا هم خراغلی صالح زاده صاحب تاسو کرا ته وی وی څومره وخت کیږي تاسو خپل د تقاعد امتیازات نه دی اخیستی ما تقریبا مدت 3 سال است که بعد از پیروزی حکومت امارت اسلامی ما هم امتیازات تقاعدی که بر ما تعیین بود قبلا حکومت های قبلی بر ما او را میداد بر ما امارت اسلامی نداد تا فعلا چقدر با مشکلات روبرو شدین در می بخش اگه یادآوری کنین شما مشکلات خو بسیار مشکلات زیاد است دو زمستان بسیار پر مشقت را متقاعدین سپری کرده و این زمستان سوم است دلیل دو زمستان قبلا متقاعدین تمام هموالی که داشتن هموال شخصی که در خانه داشتن او را سودا کردن از استفاده کردن ایمان یا ایباته و یاشی فامیل خود کردن این زمستان سیوم است نه در خانه از اونا چیز مانده مالی که بفروشن و در توان از اونا چیز است و کسی هم نیست که بر از اونا کمک کنه یا کار بتن چون اونا همگیشون مستفید هستن با ارتباط این مستفیدی از اونا تقاعد دادن دولت اونا را و حال توانایی کار دگیر ندانه که کار کنن اینجای و یک چاراپیک به خاطر فامیل خود بیارن و این اصول است در تمام دنیا که به خاطر همه تو یک روز پول از معاشات ماهانه از اونا وضع میشه که در آینده که اونا تقاعد میکنه به خاطر باته و یاشی فامیلش این پولش از طرف دولت پرداخته میشه بله تاسو سو واره دغه تړاو باندې پوښتنه کړې ده د مسؤلینو څخه همدارنګه تظاهرات مو کړې دي بالاخره تاسو څه لاس سره وړې دي ما جون تقریبا در طول 3 سال مظاهره خو نکردیم چون مظاهره امارت اسلامی ما نکرده مظاهره کردن نمیتونیم مردم ملکی استیم توان وسع نداریم که به مظاهره کنیم ما مسالمت آمیز با وزارت مالیه چندین بار
بو چه صدر پیش صدر اعظم مولوی صاحب کبیر پیش همه اینو ما رفتیم چندین بار رفتیم اونا بر ما صرف میگن ما میتیم مگر معلوم نیست که چی وقت علتش معلوم نیست چندین بار مولوی صاحب زبیلا سخنگوی امارت اسلامی تلویزیون و امروش میدیا امروش مصاحبه کرد اونا گفتن که کارشان خلاص کرد بسیار در آینده نزدیک ما پول از اینا رو میپردازیم که آخرین مصاحبه مولوی صاحب زبیلا اگر ببینه بشنوا با تلویزیون داشتن گفت که ما با یک شعبه ماست که با نام کرکتنی با اونجا رو ری کردیم که در آینده نزدیک بسیار زود خلاص میشه و ما با حقوق قضیه رو میپردازیم مگر شش ماه گذشت شش ماه گذشت زمستان در پیش روی داره زمستان بسیار سرد است این متقاعدین خودش هم مرد فامیل از چی خواد کرد طفل از چی کنه از کجا کنه پیسی پول یک چوب از کجا کنه پول یک بوجی هارد از کجا کنه پول یک پیپروغن از کجا کنه که با فامیل خود ببره اگر این مثال این پول پیدا نکنه چون مرد است مجبور است مکلف است که بره پول از کدام را پیدا کنه این اراکین دولت نمیفهمه این تحلیل نمیکنن میکنن پس چرا ما به این چرا ماندیم که چرا اراکین دولت امارت اسلامی برای ما این رقم کار میکنن وعده های دروغ میتن برای ما بگوین که ما میتیم پول تانا یا نمیتیم امی فعلا در دوائرات رسمی برین در جدول معاشات سعی کنین پول تقاعد وضع میشه خیلی سوار از این کسایی که فعلا از پیش تو پول میگیری تقاوت پول تقاوت اینا تقاوت میکنن پول باز پول از اینا کدام ملاحظات شرعی پیدا میشه خب باید از به شکل نباشه دیگه دولت است دولت در دنیا مردم ها هم در بغل خود میگیره مگر دولت امارات اسلامی مردم در بغل خود نمیگیره فکر کنید بیشتر از یک لک متقاعد است چی نظامی است یا ملکی است اینا ضرب 7 نفر فامیلشان رو بزنه چقدر میشه نیم نفوذ افغانستان این امیال متقاعد است اینا چی کنن نایلاج هستن بله صالح زاده سی په دې تړاو باندې تاسو چې پښتنه کړې دا وړاندې په دې حق باندې مالی وزارت ویاند ویلو طرحې جوړ کړې ده او د امیر المؤمنین ته لګل د لاغې وړاندې دیو کمیسون په تړاو باندې ویل شو تازه مو پښتنه کړې ده چې د دې طرحې یا د دغه کمیسون چارې تر کومه ورسېدلې پرې کند نظر تاسو په تړاو باندې څه ما خو قبلا هم برتون یادوار شوم کې آخرین مرحله از این امی پین ما پیشتر بود که سخنگوی امارت اسلامی مولوی صاحب زبیولا مجاهد امیر به زبان خود گفت که تمام کارهای از اونا ختم شده ملاحظات شرعی که بود اونا رفع شده فعلا به یک شعبی است که به نام کرکتنی به اونجا رایی کردیم که به زودترین فرصت ای پاس میشه و به خاطر توشی ما رویش میکنیم مگر تا فعلا هیچ سر درک یا معلومات از این ما نداریم ستاسو تصمیم بسی وي وروسته له دې که چیرې بیا هم همداسې ځنډیږي مثلا دلته لکه څنګه چې تاسو هم ویلې د سل زرو په شاوخوا کې دلته متقاعدین شتون لري او د دوی د تقاعد د ورکړې په تړاو باندې له هم معلومات نشته ستاسو تصمیم بسی وي په دې هکله باندې په راتلونکي کې که ځنډیږي مابوی بجان هیچ تصمیم دیگه نداریم بجز تصمیم عدالت خدایی ما به خدا رجوع کردیم قبلا و حالا به خداوند رجوع میکنیم به محکمه خدایی رجوع میکنیم چون ما زور نداریم ما مردم ملکی هستیم مردم هام هستیم نه دولت هستیم که سلاح داشته باشیم توپ داشته باشیم تفنگ داشته باشیم که بالای سر کسی استاشیم و به زور بگوییم که تو حق مرا بده خود از اینا بارها در هر جلسات خود در هر مجالس خود میگن که حق داده نمیشه حق گرفته میشه مگر ما باز هم باروی پیشانی کشاده میریم به هر دفترشان پیش هر اراکین دولت رفتیم پیش در وزارت مالیه شخصا اگر وزارت مالیه می مصاحبه ما را ببینه رئیس دفتر وزارت مالیه موین صاحب وزارت مالیه چندین بار امور ما مصاحبه کرده گپ زده ما تمام مشکلات خود گفتیم مگر اونو تو فکر میکنن که سرسرکی ساده فکر میکنن هیچ چی درک نمیکنه کمی مردم چی کنه همین مردم از چی بخوره اگر خدا اینو خواسته ما دست به کار نامشروعی دست بزنیم خود تو اولش دولت هستی دولت اسلامی سی همی گیریم میگی نظر و شریعت ما تو رو محکمه میکنم تو هم اگر از مجبوریت مرا خبر نداری خود حق ما را بتین حق ما را بتین ما هیچ کاری نداریم بله ما صالح زاده سیب دچ تاسو خپل یو داسې کس یاست چې وړاندې په دنده کې پاتې شوی یاست تجربه کار با شخصیت یاست تاسو خپل فکر څه دی لدی څخه اوس چې ویل کیږي دا د درېو کالو کې مثلا ویل کیږي چې موږ په دې باندې کار کوو خو نه کیږي تاسو خپل څه اخس اخیسته دی له دغه خبرې څخه پرې کنده نظر به د دوی سوي درکول کیږي دغه استاس امتیازات کنه د ورکړو مو کې پیش خود تحلیل ارزیابی میکنیم
هیچ چیز گفتن نمیتونیم. پیشتر براتون گفتم که ما در چهار قرار داریم. اگر خدای نخواسته ما ولی بگویم که امارت اسلامی بر ما نمیته، یا هم گناه است چون دولت است. ما صرف یک خواهش داریم از پیش شخص امیرالمومنین. اگر ما را میبینن، صدای ما را میشنون، فکر کنم با نمایندگی بیشتر از یک لک متقاعدین، ما برش همین تقاضا را میکنم، همین خواسته میکنم که بلیاز خدا امیر سای مومنین، تو امیرالمومنین کشور هستی، امیرالمومنین تمام مسلمان هستی، تو با خبر نیستی از ملتت فعلا. فعلا همین ملتت تو به چه حالت قرار داره؟ حق ما را بتیم، حق مسلم ماست، حق ماست که از ما شما وضع شده. ما کدام چیز اضافه از دولت نمیخواییم. ای در تمام دنیا، در افغانستان ای کود یا باب مستقل داره، در بانک ها و در وزارت مالیه. اونم از اون کود باب حق ما که فعلا در وزارت مالیه یا در بانک هست، از اون پیسه بتن. ما دیگه کار دیگه چیز نداریم. تاسو هم یادونه وکړل او همداسې ویل کېږي واقعیت هم همدا دی چې دا د متقاعدینو حق دی. څه فکر کوئ دوی چې وړاندې ویلي وو چې بودیجه نشته، د بیا له هغې را په دې خوا 4 میلیارده په اندازه باندې دوی ویلي وو چې دغه بودیجه 2022 یعنې تېر کال کې ویل شوي وو چې دا د متقاعدینو لپاره بېله شوې ده. ستاسو خپل فکر څه دی چې ولې سره له دې چې یو وار ویل کېږي چې بودیجه بېله شوې ده د دوی لپاره، او بیا وروسته بیا پکې ځنډ کېږي او موضوع نامعلوم لوري ته ورځي، فکر مو څه دی؟ خب ای قضاوت به شما و به مردم میگذاریم. ما این قضاوت ها نمیکنیم. اگر این قضاوت ما کنیم شاید ملامت مردم شون، چون میگه به نفع شخصی خود اینا گپ میزنن. نه، این قضاوت بر مردم با تحلیلگرای سیاسی میگذاریم که اونا این تحلیل کنن، این قضاوت کنن که چرا چرا بر ما نمیتن. میگن که میتیم باز تال میتن، باز وضع تال دادن از اینا. این زمستان بسیار سرد رسید. گفتم پیشتر براتون تکرار کردم، حالا تکرار میکنم که در این زمستان به خدا براتون قسم میخورم که فاجعه انسانی شاید از طریق همی متقاعدین رخ بده، به خاطر که چیز ندارن، اولادشان میمره از گشنگی، از یخی میمره. باور کنین که اگر صبح خدا پیدا میکنه به چاشت خدا ایران هستن، اگر چاشت خدا پیدا میکنه به شب خدا پیش دکاندار رفتن نمیتونن، دو از دکاندار قصدار هستن، از نانوی قصدار هستن، کسی برشون چیز نمیته، چون برشون چیز نمون. همه گی با امید از اینکه دولت حق ما را میته، دکاندار پیش دکاندار رفتن، از دکاندار قرض گرفتن، مگر تا فعلا قادر به این نیستن که ما قرض دکاندار را بتن. نه تاسو د وروستۍ پوښتنې په توګه راته ځواب کوئ. لومړی خپله غوښتنه ووایئ چې تاسو غوښتنه څه ده په ټوله کې د هغه امتیازاتو د درکړې په تړاو باندې. همدارنګه بله دا چې ویل شوي وو چې متقاعدینو سره مرستې کېږي، یا ځینې هغه چې د کار کولو وړتیا لري ځینې، دوی ته به دغه برخه کې هم سهولت رامنځته کېږي. دغه دوه پوښتنې په لنډه توګه باندې که چېرې راته ځواب کوئ. تا فعلا بر ما تو نهاد یا تو وزارت نامده که کسایی که توانایی کار دارن بیاییم با کار میگیریم تان برای ما کسی نام بده تا فعلا برای ما پیشنهاد هم نشد، چون یه طریق ریاست تقاعد باید شد و ریاست تقاعد ار وزارت پیشنهاد خدا بده که ما به این قی نفر ضرور داریم و اون نفرای جوانی که توانایی کار داره برشان بده. و خواست ما بازم از دولت و امارت اسلامی همیز که در قسمت ما رحم کنن، تراهم کنن، چون مسلمان هستیم و شما همگی ما و شما مسلمان هستیم الحمدلله. کلمه گو یک محمد هستیم، کلمه گو یک خدا هستیم. ما خارجی نیستیم، یهود نیستیم، نصارا نیستیم، عیسوی نیستیم. ترحم رحم، صرف ما همین چیزا میخوایم، دیگه کار نمیخوایم، چون از دست ما چیز نمیخوایم. ملکی هستیم ما، آدم عاجز بشاره هستیم، از دست ریش سفید هیچ چیز نمیخوایم. ما محسن هستیم، کبر سن هستیم، کسی که کبر سن شد از دست از او هیچ چیز دیگه نمیخوایم. دیر مننه، کول وطن، چه باسترغلی. شما تشکر. د متقاعدینو نماینده غلی میرویس صالحی زاده و چې باس کې سره وسم د ملرو لدمی وروسته د خبرونو دوام. ترمشه خبرونو دوام ته خرغلی. ننګرهار کې د یو پانګوال د ترور پیښې سوداګر اندېښمن کړي دي. دوی وایي که حکومت د سوداګرو او پانګوالو سرو مال خوندیتوب ته پاملرنه ونه کړي، ښایي له هېواده د پانګې وتل زیات شي. دا اندېښنې د ننګرهار د سوداګرۍ خونې مرستیال د ترور له امله دي چې تېر ماښام ناڅرګنده کسانو په خپل دفتر کې په چاړو وواژه، خو امنیتي مسؤلین وایي د یادې پیښې په تړاو یې یو تن شکمن کس نیولی دی او ډاډ ورکوي چې د پانګوالو او سوداګرو امنیت به خوندي ساتي.
دا په جلال آباد ښار کې د ننګرهار د سوداګرۍ خونې مرستیال آغا محمد رودوال د جنازې مراسم دي چې د سه شنبې په ماښام د جلال آباد ښار لومړی امنیتي حوزې اړوند سیمه کې ناڅرګندو کسانو په خپل دفتر کې په چړو وواهه. د نوموړي د کورنۍ غړي وایي رودوال له هیچا سره شخصي دښمني نه درلوده او په خبره یې یوازې د هیواد د ملي ګټو قرباني شوی او له اړوندو ادارو د قاتلانو د پیدا کولو او ورته د سزا غوښتنه کوي. هیڅ شخصي دښمني نه لري، نه د کورنۍ لخوا نه، د پلار یا نیکونو لخوا نه، چا سره شخصي بدي نه لري. یوازې د اتاق تجارت معاونو او په ملي مسایلو کې د دولت سره همکاري لپاره هرې ځلې ډېرې کولې. په تورخم ته منډې دا وه، حتی یو ځای بل ځای هېوادونو ته سفارې کړي، دولت په هغه طرفداري باندې عربستان ته لاړ دی چې کوم سره کتلي دي، څه مشکلات چې تجاران مشکلات حلول لپاره. ما د والي صاحب نه، د قمندان د امنیت صاحب نه، د استخباراتو رئیس صاحب نه، د امنیتي ملي رئیس صاحب نه، د ټولو ادارو نه دا غوښتنه ده چې دا کسان زر تر زره پیدا شي. د پیښې په ننګرهار کې پانګوال او ملي سوداګر اندېښمن کړي او په اړه د جدي څېړنو غوښتنه کوي. دوی زیاتوي چې د پیښې عاملین پیدا نه شي، سوداګر اړ کېږي چې له امنیتي ویرې خپله سرمایه او کورنۍ بهر ته ولېږدوي. که د دې لامل ګیل شي او د ښځه پهونه چلل شي، نو زموږ سرمایه خو خوندي به نه وي، زموږ سره هم خوندي نه ده. تاسو ته په ډاګ وایم، زموږ سرمایه به هم پاتې به شي او خپله به ملاټو خپل سرونه به وباسو. ډېر محدود تجاران پاتې دي په ننګرهار کې، تخمین لس یا دولس تخمین لس پورې تجاران پاتې دي، نو ټول مخکې تللي نشته. بل پلو د ننګرهار امنیتي مسؤلان وایي د یادې پیښې د عاملینو د نیولو هڅې پیل کړي او د پیښې په تړاو یو شکمن کس نیولی هم دی. دوی ډاډ ورکوي چې په پوره جدیت سره به د سوداګرو او پانګوالو امنیت خوندي کوي. کیا پیسه د موږ د موضوع د اته رسېدلی یو، نور به هم انشاءالله کوشش کوو چې هره نوه وه د اسلامي عمارت د حکیم نظام همدا مسؤلیت ده چې د همداسې پیښو مخه ونیسېږي او عاملین یې په جزا ورسوي. موږ دوی ته اطمینان او ډاډ ورکوو ساسو د سارو د مال حفاظت هم زموږ مسؤلیت ان شاء الله ادا کوو بیا، او په دا خاصه قضیه کې به ان شاء الله ولازی له دوی سره پوره همکاري کوو. د ننګرهار د امنیت قومندانۍ چارواکي وایي د جلال آباد ښار په واټونو او عامه ځایونو کې به د ډاډمن امنیت په موخه امنیتي کیمرې ولګوي چې ورسره به تروریستي او جنایي پیښو کې د پام وړ کموالی راشي. شکیل احمد سعید، شمشاد نیوز، ننګرهار. بهرنی خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي. اسرائیل او غزې ته د مصر له لارې د اوبو، خوړو او درملو له لیږد سره موافقه کړې. د اسرائیل لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو ویلي دغه پریکړه د امریکا د ولسمشر جو بایدن په غوښتنه او د خپلې کابینې له پریکړې وروسته ترسره کړې. د دې پریکړې له مخې مصر نشي کولی غزې ته د اوبو، خوړو او درملو پرته نور اړین توکي وارد کړي. اسرائیل او غزې ته د دې توکو له لیږد سره په یو شرط هوکړه کړې چې دغه مرستې پر ملکیانو ویشل کېږي او د حماس ډلې لاسته به نه لویږي. د دې ترڅنګ اسرائیلو ویلي غزې ته به تر هغو نورو اړینو بشري مرستو ته د لیک د اجازه ورنه کړي چې د حماس ډلې په لاس د نیول شوي اسرائیلي وګړو برخلیک نه وي روښانه شوی. اسرائیلو له 14 ورځو وروسته په داسې حال کې غزې ته د دې توکو لیک د اجازه ورکوي چې د راپورونو له مخې د غزې په هټویو او زیرمو کې د خوراکي توکو او درملو زیرمې په خلاصېدو دي. نړیوالو بنسټونو وار د مخه ملګرو ملتونو ته غزه کې د دې توکو د کمښت او ورسره مل د احتمالي بشري ناورین د پیلېدو په تړاو خبرداری ورکړی و. د اسرائیل او حماس ډلې ترمنځ په جګړه کې تر دې دمه 15 خبریالان وژل شوي. د خبریالانو د خوندیتوب نړیوال کمیټې ویلي په دې جګړه کې ډیری وژل شوي خبریالان د دواړو لورو ترمنځ د روانې جګړې د راپور ورکونې پر مهال په هوایي بریدونو کې وژل شوي. په دې خبریالانو کې د رویټرز خبري اژانس په ګډون د ګڼو نورو نړیوالو رسنیو خبریالان او انځور اخیستونکي هم شامل دي. د راپورونو له مخې د اسرائیل او حماس ډلې ترمنځ په روانه جګړه کې د وژل شویو خبریالانو تر څنګ د ګڼو نورو خبریالانو د ټپي کېدو خبرونه ورکړل شوي. له دې پیښو وروسته نړیوالو رسنیو او امنیتي کارپوهان دا مهال د خبریالانو د خوندیتوب پر څرنګوالي کار کوي چې له مخې یې وکولی شي په جګړه ییزو سیمو کې د خبریالانو ژوند خوندي کړي. د اسرائیلو له لورې په هوایي بریدونو کې د خبریالانو د مرژوبلې لوړوالی ښایي دا ویره زیاته کړي چې نړیوالې رسنۍ د جګړې له سیمې د راپور ورکولو لړۍ تر ډیره پڅه کړي. د اوکراین په زاپورژیا سیمه کې د توغندیز برید په پایله کې 15 اوکراینی ملکیان وژل شوي. د دې هوا چارواکي وایي چې د اوکراین پر جنوبي ښار زاپورژیا د روسیې د تېرې شپې په توغندیزو بریدونو کې یو شمېر ملکي کسان وژل شوي.
د جابرجیا والی یوری مالشکو د معلوماتو له مخې دغه توغندی په یاد ښار کې د استوګنې پر یوه اپارتمان لګېدلی چې پکې 15 ملکي کسان وژل شوي. نوموړي په خپله تلګرام پاڼه لیکلي چې پر یوې ودانۍ د S-300 ډول الوتکې ضد یو توغندي د لګېدلو په پایله کې دوه تنه وژل شوي او درې تنه نور چې ترې تم شوي وو مړی یې د نړېدلو ودانۍ تر خاورو لاندې موندل شوي. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلنسکي هم دغه برید غندلی او ویلی دی چې په دغه برید کې یو 15 پوړیزه ودانۍ په نښه شوي او اته اپارتمانونه یې ویجاړ شوي دي. د یادولو ده چې د اوکراین او روسیې ترمنځ جګړه له دوو کلونو وروسته لا هم په خپل تود حالت کې ده چې په دې موده کې دواړو لورې ته د درنو ځاني او مالي زنونو د وختو راپورونه ورکړل شوي. خبرنامه هم دومره ولملتیا مننه تر بیا خیچاره.